څوک چې توبه وباسي الله پاکوي، څوک چې استغفار وایي الله پاکوي، څوک چې نیک عملونه کوي په دې نیک عملونه به الله بد عملونه محوه کوي. او هغه چا باندې چې په دنیا کې مصیبتونه کړاوونه او تکلیفونه راځي او هغه ګالي په هغه باندې صبر کوي، الله به یې په دې مصیبتونو باندې چې دی صبر کړی د دې ګناهونه پاکوي، دا به د ګناهونه پاکوي. که چیرې په دې څلور شیانو باندې یو څوک پاک شي، یعنی په دنیا کې توبه مې ایستلې، استغفار یې هم ویلی، نیک عملونه هم کړي، او کوم مصیبتونه چې په دې باندې راغلي په هغه باندې صبر کړی، نو که په دې څلور شیانو باندې پاک شه، نو د هغو خلکو له جملې څخه به وګرځي چې ملایکې له ګناه څخه د پاکوالي په حال کې روحونه اخلي. هغه مهال ملایکې به دوی ته ډاډګیرنه ورکوي او د جنت زیره به ورته اوروي، لکه څنګه چې رب العزت په سورة حم میم سجده کې فرمایي تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. داس إنسانانو تبا في دنياك أو دمرك مهال دوی تبا ملائك رحكتا كيغي أو ارتبوائي چتاسو مويريغي او مغم جن کیږي او د هغه جنت زیری واورئ چې له تاسې سره په دنیا کې وعده شوې ده. د دنیا په ژوند کې موږ هم ستاسې ملګري او دوستان یو، او په آخرت کې هم تاسې ته به په جنت کې هغه څه درکول کیږي چې مینه ورسره لرئ او تاسو یې غواړئ. دا به د زیات بخونکي او نهایت مهربان ذات له طرفه تاسې ته میلمستیا وي. هغه انسان چې په دنیا کې نیک عملونه کوي، توبې وباسي، استغفار وایي، د مصیبتونو باندې صبر کوي، هغه د الله له طرفه بلی. نو ملایکې چې د دوی روحونه اخلي، د روح اخیستلو په وخت کې به دوی ته د جنت بشارت ورکوي او دوی ته به ډاډګیرنه ورکوي چې تاسو مه ویریږئ په هیڅ وخت کې. او د جنت زیری چې ورکوي دا به هم ورته وایي چې جنت کې تاسو لپاره هغه شیان دي چې تاسو یې غواړئ، او دا ټول د الله له طرفه تاسو ته میلمستیا ده. او هغه انسان چې په دنیا کې په بدبختیو په مصیبتونو باندې اخته وي، په فحشاو په منکراتو باندې اخته وي، الله ته توبه نه وباسي، استغفار نه وایي، او نیک عملونه نه کوي، چې کله ملکې د دوی روح اخلي نو هغه وخت کې به دوی باندې ډېره سخته سختي کوي. نو که د یو چا په دنیا کې په دې څلور شیانو باندې پاکوالی او صفایي ونه شي، یعنې په صدق او اخلاص سره توبه ونه باسي، پوره استغفار یې نه یې ویلی، هغه استغفار چې له ګناه څخه وروسته متصل وي او له ګناه څخه یې د پښیمانتیا اظهار پکې وي، همداراز نیک اعمال یې د کمیت او کیفیت له پلوه د ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافي نه وي، او کوم مصیبتونه چې ورته رسېدلي دي په دې اندازه نه و چې ګناهونه یې محوه کړي، نو که دلته په دنیا کې پاک نه شو، په برزخ کې به په دریو څیزونو الله هغه پاک کړي. انسان هغه وخت نه چې وفات کیږي او قبر کې دفن کیږي تر قیامت وخته پورې دې ته د برزخ حالت ویل کیږي. او په برزخ کې به په درې څیزونو پاک کیږي. لومړی د جنازې لمونځ، او د مؤمنانو له پلوه ورته له الله څخه بښنه او سفارش چې وفات شي، ډېر مؤمنان د هغه په جنازه کې اشتراک وکړي او هغه لپاره بښنه وغواړي د الله نه، هیله ده چې الله یې د دوی په بښنې باندې معاف کړي. دویم دا د قبر سختي، یعنې هغه سخت حالات چې دا یې ورسره په قبر کې مخ کیږي، لکه د پوښتن کوونکو ملایکو نکیر او منکر له ویرې څخه مخ کیدل، او داسې نور حالات چې د قبر تنګیدل او فشار او د قبر د امتحان سره د زنکدن، دا ټول تکلیفونه پکې شامل دي. دریم هغه څه چې له ده وروسته یې ورته مسلمانان ډالۍ کوي، لکه صدقه، حج، روژه نیول، او یا ورته د قرآن کریم د لوستلو او لمونځ کولو ثواب بخل. د صدقې او دعا رسیدلو په هکله خو علما کوم اختلاف نه لري، بلکې ټول سره متفق دي، او اکثر علماو په نزد باندې د حج ثواب مړي ته هم رسیږي. نو که په ژوند کې دې پوره توبه نه ویستلې، کافي استغفار دې نه ویلی، نیک اعمال دې د کمیت او کیفیت له پلوه د ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافي نه ول، او کوم مصیبتونه چې در باندې راغلي و یا دې صبر نه وکړی یا ستا د ګناه د محوه کولو لپاره کافي نه ول، نو په مرزخ کې به دې الله په درې څیزونو پاکوي: یو د جنازې لمونځ باندې، او دویم د قبر سخت حالاتو باندې، دریم هغه ایصال ثواب چې وروسته د مرګه تا پسې ستا دوستان کوي.
که چیرې د برزخ په مرحله کې له ګناهونو څخه پوره پاک نه شو په دې درې شیانو باندې، نو بیا به د قیامت په ورځ په څلورو شیانو باندې الله دا پاکوي. د قیامت د ورځې پریشانی د الله تعالی په وړاندې د اودرېدلو سختی، او هغه څوک چې ستا شفاعت کوي د هغو د شفاعت کولو په واسطه، او د هر څه نه مهم د الله رب العزت لخوا ورته له ګناهونو څخه تیرېدل او معافی کول. او که چیرې دغه څلور یې د پاکوالي لپاره بس نه شو، نو بیا ضرور ده چې د اور بڼې ته به وروړاندې شي تر څو یې چټلي ختمه شي. په حقیقت کې اور ته داخلېدل د ده لپاره رحمت دی، تر څو هلته پاک او صفا شي، او په دوزخ کې به د ده د پاتې کیدل د خپلو چټلیو یعنی د خپل د ګناهونو د زیاتوالي او کموالي په اندازې سره وي. که ګناه زیاته وه د هغه عذاب به زیات ویني، او که ګناه کمه وه د هغه عذاب به کم ویني. نو کله چې له خپل ګناهونو نه په جهنم کې پاک او صفا شي، نو اور څخه به راووزي او الله رب العزت به دغه جنت ته داخل کړي. همدارنګه امام ابن قیم رحمه الله د بنده په ژوند کې د ګناه د بخښنې د اسبابو په اړه په خپل کتاب کې بل ځای کې وایي: فلأهل الذنوب ثلاثة أنهار عظام يتطهرون بها في الدنيا. امام ابن قیم وایي د ګناهګارانو لپاره درې غټ سیندونه دي چې په دنیا کې ورباندې پاکیږي، نو که هغه یې د پاکوالي لپاره کافي نه شول، بیا به په آخرت کې د دوزخ په سیند باندې پاکیږي. هغه دنیاوي سیندونه دا دي: د خالص توبې سیند، د هغو نیکیو سیند چې ورڅخه د چاپیره شوو ګناهونو له منځه وړلو لپاره کافي وي، او د هغو لویو مصیبتونو سیند چې ګناه لره محوه کوونکي وي. نو کله چې الله تعالی یو بنده ته د خیر اراده وکړي، د دې درې عملونو سیندونو ته یې داخل کړي، تر څو په قیامت کې پاک او بخل شوی راوزي، او بیا د پاکوالي څلوړم سبب ته اړتیا ونه لري. الله رب العزت دې موږ ته په دنیا کې د نیکو اعمالو توفیق راکړي، تر څو د خپلو نیکو عملونو په واسطه باندې د خپل ګناهونه پاک کړو. الله دې موږ ته د توبې توفیق راکړي، موږ ته د استغفار ویلو توفیق راکړي، چې په دنیا کې صحیح توبه وباسو، د خپلو ګناهونو باندې پښیمانتیا وکړو، نیکو عملونو ته مخه کړو، د الله نه مغفرت او بخښنه وغواړو، او همدارنګه کوم مصیبتونه او کوم کړاوونه چې په موږ باندې راځي په هغه باندې صبر وکړو، او د هغه نیکه بدله د پروردګار نه وغواړو. او که په دنیا کې داسې په غفلت کې زموږ ژوند وي چې موږ نه توبې ته ارزښت ورکو، نه استغفار ته ارزښت ورکو، او نه نیک عملونه کوو، او کوم مصیبتونه او کړاوونه چې راځي په هغه کې سل رنګه خبرې اترې هم وکړو، نو بیا به د الله په نزد باندې شرمنده او سرښکته ولاړ یو، او د برزخ ژوند او همدارنګه وروستنی ژوند به هغه زموږ د ګناهونو د پاکوالي لپاره کافي نه وي. الله به بیا جهنم ته داخلی تر څو د ګناهونو نه پاک کړي. نه قدر منو اوریدونکو، راشئ د خپل د دې لنډ ژوند نه، د دې محدود ژوند نه په استفادې سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ. د دنیا په لذاتو، د دنیا په مادیاتو باندې مه دوکه کیږئ، په دې باندې په غرور کې مه غورځېږئ، کبر پرې مه کوئ، الله ته مخ راوړئ، خپله هم الله ته متوجه شئ، د خپله اولاد د خپله کورنۍ هم الله طرف ته وهڅوئ، د الله دین طرف ته یې وهڅوئ، تر څو عزت د دنیا او د آخرت الله زموږ او ستاسې په برخه کړي. او که په دنیا کې داسې غافلانه ژوند ولرو، مرګ موږ ته په انتظار کې دی. یو ورځ به زموږ ور وډبه وي، او الله ته به ورځو، بیا به موږ سره څه نه وي چې الله ته به یې پیش کړو. هلته دروغ هم نشته، هلته رشوت هم نشته، هلته قسمونه هم نشته. کم عملونه چې ستا په خپل بدن باندې کړي، خپل بدن به چې ستا محبوب دی، هغه به په تا باندې شاهدي وایي، بیا به تا سره ځواب نه وي. هغه څلور شیان چې په خپل ژوند کې انسان د ګناه نه پاکوي، لومړی په هغو کې توبه او استغفار و. الله رب العزت په سورة تحریم کې فرمایي: یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله ويش اي مؤمنانو، الله تصفاء أو خالصة توبة وباسي، زرده چستاسو پروردگار ستاسو گناهون او بخي، أو داس جنتونو تبم داخل کلي چو يالي دهغ جنتونو لاندي بهيگي. علماء کرام فرمایي چه نسوح توبه دادا چې د توبې شرایط پکې پوره شي،
هغه دا چې بنده په حاضر وخت کې ګناه پریږدي. بنده فی الحال ګناه پریږدي، په تیر وخت یعنی په ماضي باندې پښیمانتیا وکړي چې کوم ګناهونه یې کړي دي، په راتلونکي کې ورته د بیا راګرځېدلو عزم ونه لري، یعنی په راتلونکي زمانه کې به د ګناه تصمیم اصلا نه لري. او که د انسان حق یې تلف کړی، د چا حقوق پر ده باندې وي، هغه دې هغه ته وسپاري یا دې د هغه نه معافي وغواړي. حافظ ابن حجر رحمه الله په فتح الباری کې لیکي چې د الله تعالی په حق کې د بنده له پلوه د ګناه ځینې کارونه داسې دي چې توبه ویستلې یوازې په پریښودلو یعنی ترک سره، یعنی یوازې په پریښودلو او ترک سره ده، خو ځینې عملونه داسې دي چې په شریعت کې یوازې په پریښودلو باندې اکتفا نه ده شوې، بلکې قضا او کفاره هم لازم ده. نو هغو کارونو نه چې الله نهی کړې ده، د هغې نه باید انسان ځان وساتي، او کم د الله احکام چې تا پریښي وي نو د هغو قضایي په تا باندې لازم ده چې د هغو اعاده وکړې، که هغه روژه وي که مونځ وي. امام غزالی صاحب د دې تفصیل کړی. امام غزالی صاحب فرمایلی چې د حقونو ضای کول په درې ډوله دي. لومړی هغه چې بنده له فرایضو څخه کومه فریضه پریږدي، لکه مونځ، روژه، زکات، کفاره او داسې نور، نو له دې څخه خلاصون په دې سره دی چې د امکان په صورت کې قضایی او اعاده وشي. دویم هغه ناروا کار چې بنده ورته راتک کړی وي، لکه شراب سکل، د شپې لی وهل، سود پړل او داسې نور، له دې څخه ځان خلاصول په دې سره دي چې ورباندې پښیمانه شي او بیا ورته هیڅکله راونه ګرځي. دریم هغه ګناهونه چې د بنده او نورو بندگانو ترمنځ وي چې په دې کې سختي او اشکال زیات دی، او دغه قسم ګناهونه یا خو به د یو چا له پلوه ځان سره تړاو لري، یا یې له مال سره، یا د هغه د عزت سره، یا د هغه دین سره. نو که د چا حق چا ضایع کړی وي، که مال وي نو باید چې مال یې ور وسپاري، که د چا غیبت یې کړی د هغه نه دې بخښنه وغواړي، که د چا پت او عزت سپکاوی کړی وي نو باید چې د هغه نه بخښنه وغواړي. حافظ ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر ابن کثیر کې لیکي کله چې توبه په جزم او قاطعیت سره وي او شروط یې هم برابر وي، نو ګناهونه له منځه وړي او ګناهونه محوه کوي، لکه څرنګه چې په صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: الاسلام یجب ما قبله و توبت تجب ما قبلها. اسلام د انسان هغه بد عملونه له منځه وړي چې مخکې ورڅخه کړ شوي دي، یعنی د کفر په حالت کې، او توبه محوه کوي هغه ګناهونه چې مخکې د دې انسان نه صادر شوي وي، او چې توبه سالمه او صحیح او نسوخ توبه وي. دا نه چې نن توبه سبا بیا ګناه، سبا توبه بل ورځ بیا ګناه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: هغه انسان چې دا کار کوي کل مستهزی به ربه، گویا چې په خپل رب باندې نعوذ بالله مسخره کوي، نه چې توبه وباسي، ډیر په اخلاص او ډیر په صداقت سره الله ته توبه وباسه، په مخکې ګونیو ګناهونو باندې پښیمانه شه، په راتلونکو کې نیک عملونو ته مخه کړه، او دا تصمیم ولره چې هیڅکله به بیا زه ګناه ته مخ نه راوړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل ځای کې فرمایي: الطائب من الذنب کمن لا ذنب له. له ګناه څخه توبه ویستونکی داسې دی لکه څوک چې ګناه ونه لري. توبې سره انسان د خپلو ګناهونو نه داسې پاکیږي لکه ستا په جامه او ستا په لباس کې چې څه نجاست وي، هغه د تودو اوبو او د صابون یا د زهر په واسطه باندې پاکیږي. نو قدرمنو اوریدونکو، مسلمانانو ورونو او خویندو، منګه خو تل په ګناه اخته یو، که دا څلیرویشت ساعته چې شپه ورځ ده، د دې محاسبه او سنجش وکړو او په دقت باندې متوجه شو دې ته چې دې څلیرویشت ساعته کې څومره ما د الله لپاره کار وکړه، او څومره ما د خپل ځان لپاره کار وکړه، او څومره مې د شیطان او د دنیا لپاره کار وکړه، نو بیا انسان ته معلومات کیږي. خو کله موږ هم دا ځان سره محاسبه نه ده کړې، بس ژوند هم دی په غفلت کې او په ګنسي کې تیریږي. نه، مسلمان لپاره دا پکار ده چې ځان بیدار کړي، مسلمان لپاره دا پکار ده چې ځان ویښ کړي، د الله کلام ته رجوع وکړي، د رسول الله احادیثو ته رجوع وکړي، او د خپل ژوند، د خپل کورنۍ ژوند، د خپل اولاد ژوند د الله د کلام په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیرې کړي. الله موږ ته مهلت راکوي، د الله په صبر باندې مه دوکه کیږئ چې الله بیا ونیولی، د الله له نیولو نه بیا خلاصون نه لرئ. ان اخذ ربک لشدید.
نن ډیر زموږ غرونه دي چې په بدو کارونو باندې اخته دي، ډیرې خویندې دي داسې چې په بدو کارونو باندې اخته دي. دا له دې وجې نه چې هغوی سره د الله ویره نشته، هغوی الله صحیح نه دی پیژندلی. د هغه چا په زړه کې چې د الله ویره پرته وي، د الله مینه پرته وي، د رسول الله محبت پروت وي، هغه به هیڅکله بدو کارونو ته فجایو ته مخه رانه وړي. که د ځواني په وخت کې هم الله ځان سره ولره، که د بوډاتوب په وخت کې هم الله ځان سره ولره، د الله نه ویریږه. مرګ به تا ته راشي، بیا به الله ته سر او شرمنده ولاړ یې. او په کوم وخت کې چې اسرائیل د ستا روح اخلي، هغه د زنکدن آلت به د ستا څه وي. هغه انسان که هغه زموږ خویندې دي یا ورونه چې تل لپاره په معصیت او په ګناه کې اخته یي، کله هم الله ته مخ نه راوړي، د دنیا ژوند ځان لپاره ژوند ګڼي، د آخرت د ژوند بلکل هغه ته توجه نه لري، نو چې کله وفات کیږي په هغه وخت کې به شیطان دې ته راځي او د دنیا نه به یې بې ایمانه وړي. نه، راځئ د دنیا د لنډ ژوند نه استفاده وکړئ، په خپل ژوند کې الله راضي کړئ، خپلو نیکو عملونو باندې ځان په دنیا کې صفا کړئ، د الله کلام ولولئ، د رسول الله احادیث ولولئ، خپل اولاد دین طرف ته وهڅوئ، خپله کورنۍ اسلامي کورنۍ جوړه کړئ، په خپل کورنۍ کې خپلې کورنۍ ته د الله دین، د الله کتاب، د رسول الله سیرت تدریس کړئ. هغه څه چې موږ د دین نه لرې کوي، اسلامي فرهنګ هم لرې کوي، اسلامي اخلاق هم لرې کوي، هغه د کورنۍ نه وباسئ. او دا به د هر مشر په هر اسلامي کورنۍ کې مسؤلیت وي چې هغه الله دین طرف ته متوجه کړي، الله دین طرف ته وهڅوي، او که خپل مسؤلیت ادا نه کړي، د هغو نه به مخکې الله دا د خپل حساب ته کاږي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. هغه اعمال چې په هغه باندې الله راضي کیږي، هغه اعمال چې په هغه باندې رسول الله راضي کیږي، هغه اعمال چې موږ په اوچته غاړه باندې الله ته دروي او د شرم نه او د ذلت نه هم بچ کوي. په دې هیله قدر منو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پوه او کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړو، یا رسول الله، چې د پیغلې اجازه به څنګه وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې د پیغلې اجازه چپتیا ده، چې کله هغې ته څوک مرکه راځي نو پلار یا ورور دې ورشي د هغې نه د اجازت وغواړي. که د دې په خبرو کې هغوی سکوت اختیار که، نو دا د هغې اجازه ده، او که رد که، بیا پلار او ورور حق نه لري چې بغیر د هغې د اجازې نه هغه چاته په نکاح باندې ورکړي. په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، اشیرو علی النساء فی انفسهن، ښځو سره د هغوی د نکاح په باره کې تاسو مشوره وکړئ، یعنی د هغوی د مشورې څخه بغیر د هغوی نکاح چا سره مه تړئ. په یو بل حدیث کې راغلی دی چې یوه صحابیه په نامه د خنسا بنت خزام رضی الله تعالی عنها، هغه فرمایي چې زه یوه کونډه ښځه وم او زما پلار زما د خوښې څخه بغیر زه یو چاته په نکاح کړم، ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړ، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زما نکاح بیرته فسخ کړه. دا حدیث ده چې په بخاری کې موجود ده. همدارنګه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې یوه پیغله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله او رسول الله ته یې ویلي چې یا رسول الله، زما پلار زما د اجازې او زما د خوښې څخه بغیر زه یې خپل وراره ته په نکاح ورکړی یم چې زما د تره زوی کیږي او زه پرې راضي نه یم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې پیغلې ته د دغې نکاح د منلو او یا نه منلو واک ورکړ، چې ستا خوښه ده چې منې او کې نه منې. نو چې کله دغه پیغله پوه شوه چې اوس واک زما په لاس کې شو، نو ویې ویلې چې پلار مې څه کړي دي، هغه زما قبول دي، دا کار مې د دې لپاره وکړه چې ښځې په دې باندې پوه شي چې پلرونه د پیغلو د خاوندو په انتخاب کې د مداخلت او ممانعت حق نه لري، هغه صورت کې چې هغه مسلمان او بادیانت وي. اسلامي شریعت د ښځو د اجباري نکاح او د زور نکاح څخه منع کړې ده، ځکه چې په دې کې د مسلمانانو د دنیا او آخرت کامیابی او همدارنګه سعادت او خوشحالي موجوده ده. او دا ځکه
کم واده چې د نجلۍ او هلک په خوښه نه وي شوی، نو د هغوی په منځ کې محبت او مینه نه وي. همیشه به د هغوی په کور کې د نفرت او لریوالي فضا مسلطه وي، او د دواړو ژوند به تل لپاره بې خونده وي، او په کور کې به ګډوډي، بې نظمي او خفګان وي، چې د هغې تاثیر د هغوی په اولادونو هم پریوزي. اولادونه به هم د سالمې تربیې څخه محروم پاتې وي. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه نجلۍ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله، او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلي ان اباها زوجها وهي کارهه فخیرها النبی صلی الله علیه وسلم. هغه راغله رسول الله ته ویلي چې زما پلار زه خاوند ته ورکړی یم او زه ناخوښه یم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې ته اختیار ورکړ د منلو او یا د فسخې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې جنۍ ته اختیار ورکړ چې ستا خوښه ده چې منې او که ته رد کوې. نو اجباري ودونه د اسلام په مقدس دین کې نشته. حتی زموږ فقهاو دا لیکلي دي، د فقه عمده عمده کتابونه په دې باندې قایل دي چې جبري نکاح په اسلام کې نشته، د سره نکاح نه ثابتیږي، نکاح نه منعقده کیږي. نو راشئ چې د خپل فاسد عنانات پریدو، په خپلو اولادونو باندې رحم وکړو، په خپلو اولادونو باندې شفقت وکړو، د خپل اعمال، د خپل کړنې، د خپل معاملات او همدارنګه د خپل نکاح د اسلام او د دین په چوکات کې دننه سرته ورسو. دویمه عمده مسله هغه په حالت د صغارت کې د نجلۍ واده کول دي، یعنی په ماشومتوب کې هغه چاته په نکاح ورکول او هغه ودول. په تاسف سره باید ووایم چې زموږ په ټولنه کې یو بل زیاتی چې د ښځو سره کیږي هغه دا دی چې د ماشوم نجلۍ نکاح د ماشوم هلک سره د ماشومتوب په حالت کې تړل کیږي. نو په داسې طریقې سره عمل کول آینده لپاره ډیر خراب عواقب منځته راوړي. په ډیرو حالاتو کې خو داسې کیږي چې کله دغه هلک او نجلۍ بالغان شي، ځوانان شي، نو یو بل نه خوښوي او د یو بل څخه نفرت کوي، او بیا ټول عمر د دوی اړیکې خرابې وي. امام نووي شافعي رحمه الله په شاهد مسلم کې د امام شافعي رحمه الله قول را نقل کوي. هغه لیکي چې امام شافعي رحمه الله لیکي یستحب ان لا یزوج الاب والجد البکرة حتى تبلغ ويستأذنها لئلا يوقعها في أسر الزوج وهي كارها. د یوې نجلۍ پلار او نیکه ته مستحب دی چې هغه چاته په نکاح ور نکړي تر څو چې هغه بالغه نشي، هغه چاته په نکاح ور نکړي تر څو چې حد بلوغ ته نه وي رسیدلی، او همدارنګه هغه دې چاته په نکاح نه ورکوي تر څو چې د هغې نه اجازه نه وي غوښتل شوي. دا د دې لپاره چې داسې ونه شي چې هغه په دې خبره شي او پرې ناراضه وي. همدارنګه امام ابن حزم الظاهری رحمه الله د امام ابن شرمه رحمه الله څخه یو روایت نقل کړی، دا حدیث د چپنایل الاوتار کې ذکر دی. هلته لیکي چې پلار د خپله وړه لور چاته په نکاح نه ورکوي تر څو چې هغه بالغه نشي او اجازه ورته ورنکړي. یو مسله د جواز ده، او بله مسله د عواقبو کتل ته دي چې د دې عواقب به څنګه کیږي. ځینې علمای کرام فرمایي که د ماشوم هلک او ماشوم نجلۍ نکاح په حالت د صغارت کې، یعنی په حالت د ماشومتوب کې وتړل شي، نو د بالغېدو او د ځواني څخه وروسته دواړه د نکاح د فسخې، یعنی د منلو او د نه منلو اختیار لري. امام ابن شیبه د قاضي شورای څخه یو روایت په خپل مصنف کې رانقل کړی دی. هلته لیکي چې اذا زوج الرجل ابنه او ابنته فالخيار لهما اذا شبه، کله چې یو سړی خپل زوی یا لور ته په حالت د صغارت کې واده وکړي، نو دواړه پس د بالغېدو څخه اختیار لري چې دغه نکاح مني او که نه مني. نو د خپل لور عواقبو او آیندې ته هم وګورئ، همدارنګه د خپل ځوان زوی عواقبو او آیندې ته وګورئ چې د دې ژوند به څنګه تیریږي او د هغې ژوند به څنګه تیریږي. د خپل عنانات، د خپل رسمونه او د خپل رواجونه پریږدئ، راشئ د خپل ژوند د الله رب العزت د کلام په رڼا کې او همدارنګه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو په رڼا کې تیر کړو. که ټول ژوند به
زموږ خدای مکړه په بدبختیو په مصیبت او په نفرتونو کې تیریږي، لکه څنګه چې دا وه تاسو هم لیدلی او موږ هم په خپله ټولنه کې په سترګو باندې وینو. الله رب العزت دې موږ ته توفیق د نیکو اعمالو راکړي. نو اوس به راشو یوې لنډې دمې ته، دمې نه وروسته زموږ خپرونه بیا هم دوام لري. کار به د هوس نه وي، مور به وي یا خور به وي، ښکلی په حیا به وي، مشره د خپل کور به وي، ښکلی په حیا به وي، مشره د خپل کور به وي، ښکلی په حیا به وي، مشره د خپل کور به وي. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. بله مهمه مسئله چې زموږ په ټولنه کې هغه رایجه ده، هغه په بدو کې د یوې نجلۍ ورکول دي. زموږ په ټولنه او معاشره کې پر ښځو باندې یو ظلم دا کیږي چې کله د دوه کورنیو او یا د دوه قومونو ترمنځ په یو شي اختلاف او نزاع راشي، او دی حتی ورسیږي چې د یو بل په وژنه باندې تمام شي. نو که د یوې خوانه یا د دواړو خوانه څوک پکې ووژل شي، نو بیا د دغې مسئلې د حل کولو لپاره د قوم مشران او ځینې علما راجمه شي چې د دوی ترمنځ روغه او جوړه وکړي. چې د کومې کورنۍ څخه څوک پکې وژل شوي وي، نو د هغه د دیت او بدو لپاره څه اندازه رپۍ او یوه جنۍ د مقتول وارثانو ته په هغه بل جانب خلکو باندې ږدي. یعنې د کومې کورنۍ چې څوک وژل شوي په دې بلې کورنۍ باندې داد دي چې تاسو به دې ته څه پیسې هم ورکوئ او په بدو کې به یوه نجلۍ هم ورکوئ. نو داسې فیصله کول یو ناروا عمل او د اسلامي شریعت خلاف کاروایی ده، او په هغې مظلومې او ناخبر نجلۍ په هغې باندې ظلم او زیاتی ده. د دغسې روغې او جوړې لپاره الهی قانون د الله رب العزت کلام موجود دی چې څوک ووژل شه، نو د هغه وارثانو لپاره درې لارې دي چې قصاص، دیت او یا عفو کول دي. دوی لره اختیار شته که طلب د قصاص کوي چې څوک د دوی وژل شوي دي، باید د هغې په مقابل کې چې څوک یې وژلي دي هغه قصاص شي، هغه هم وژل شي، او یا دیت دی او یا بخشش دی. په اسلامي شریعت کې هیڅ ثابت نه دی چې په دیات او یا په بدو کې د یوه نجلۍ ورکړی شي. دا د اسلامي شریعت کې اصلا دا خبره ثابته نه ده که یو مسلمان بل مسلمان په قصد سره ووژني او د قصاص پورې ورباندې نه وي، نو قاتل به ورباندې قصاصیږي. یو مسلمان بل مسلمان په قصد سره ووژني او د قصاص پورې پوی نه وي، نو باید چې دا قاتل قصاص شي، دا هم ووژل شي. ځکه د قصاص معنا په لغت کې مساوات ته وایي. په دې کې ټول خلک سره برابر او مساوي دي، غني وي که غریب، شریف وي که رذیل، عالم وي که جاهل، زلمی وي که سپین ږیری، هلک وي که نجلۍ، روغ وي که ناروغ، بینا وي که ړوند. یعنې د هر یوې ښځې او سړي په قصاص کې به هماغه سړی او یا ښځه به قصاص کیږي چې هغه د ده قاتل او یا قاتله وي. دویم صورت دا دی چې د مقتول وارثان قاتل وبکي بې له مالي معاوضې څخه، یوازې د ثواب په غرض، یا د شرعي دیت په مقابل کې، او یا د مصالحې په توګه د څه مال په مقابل کې هغه وبخي. لکه چې الله رب العزت په سورة بقره کې فرمایي: فمن عفی له من اخیه شیء فاتباع بالمعروف واداء الیه باحسان. نو پس چاته چې معافي وکړی شي د هغه د ورور د طرف څخه د څه شي، نو مطالبه کول پکار دي په ښه وجه سره، او ادا کول یې هم پکار دي په ښه وجه سره. یعنی که چیرې قاتل ته د مقتول ورور یا وارثانو د طرف څخه څه قدرې معافي ورکړی شوه، نو د خونبها فیصله په مناسبه طریقه پکار ده، او په راستي باندې ادا کول هم پکار دي. او زموږ د احنافو په مذهب کې لس زره شرعي روپۍ کیږي، او یا سل اوښان دي چې شل یې ابن مخاص او شل یې بنت مخاز یو کلن، شل یې بنت لبون دو کلن، شل یې حقی یعنی درې کلن، او شل یې جزعی چې هغه څلور کلنې دي. بیا کولی شي چې د مقتول وارثان د درې کلونو په موده کې په قصدونو سره هغه د مقتول ورثې ته د دیت لپاره وسپاري، او د قاتل نه یې واخلي هغې ته وسپاري. یا یې په اندازه د یو زر دینارو سره سره زر، یا په اندازه د لس زرو درهمو سره سپین زر،
او یا سل اوښان دي، او د سلو اوښانو په باره کې د عطا ابن رباح رضی الله تعالی عنه نه مرفوع حدیث په سنن ابي داود کې هم موجود دی. نو یوه انجلۍ د دیت او یا د وینې په بدل کې یو چاته ورکول د عدل او انصاف فیصله نه ده، بلکه د انجلۍ په حق باندې سترګې پټول او د هغې په حق باندې تجاوز کول دي، ځکه چې شریعت دغې پیغلې ته د خپل نفس اختیار ورکړی. هیڅوک نشي کولی چې بغیر د دې د خوښې او رضا څخه دا چاته واده کړي او چاته په نکاح کړي. د یو سړي د ګناه پیټی او د یو سړي د ګناه بار د بل چا په سر نه بارېږي. وژل به پلار کوي او ګناه به اوچتوي، اوبال به اوچتوي لور. وژل به ورور کوي او ظلم به کیږي په خور باندې. وژل به کوي قوم، خو ظلم او بدبخته به ظلم او بدبختي به په دې نجلۍ باندې کیږي. نو دا ډیر یو ناروا عمل دی، یو سپک عمل دی چې د اسلام مقدس دین په دې باندې سخته نیوکه کوي. راشي چې د خپل ژوند د الله رب العزت د کلام په رڼا کې تیر کړو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر کړو. هغه نجلۍ چې په کومې کورنۍ ته په بدو باندې ورکول کیږي، تل لپاره هغه بیچاره، هغه مظلومه وهل کیږي، ټکول کیږي، هغې ته سپکې او سپورې ویل کیږي، هغې ته ټاڼې ورکول کیږي چې ته موږ په بدو کې راوستې. هغه مظلومه د دنیا په ژوند باندې اصلا نه پوهیږي چې دا زما ژوند په دنیا کې څنګه تیر شه، ټول په غم په مصیبت کې تیر شو. خو چا چې دا په بدو کې ورکړې، که د دې پلار وي، که د دې ورونه وي، که د دې نیکه وي، یا د دې ترونه وي، یا د دې قوم قبیله وي، هغه به د الله رب العزت په حضور کې په آخرت کې درېږي. الله به ترې پوښتنه کوي چې قتل او وژنه، زیاتی او بدبختی تا کوله، او ظلم په دې معصومې او په دې مظلومې او فقیر نجلۍ باندې کېده. دا هغه زموږ فاسد رواجونه دي، زموږ هغه فاسد دودونه دي چې تر اوسه پورې زموږ په ټولنه کې روان دي، چې د الله د دین نام لري دي، د الله د کلام نام لري دي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویناو نه هم لري دي. نه، د دنیا ژوند ډیر محدود دی، د دنیا ژوند ډیر لنډ دی. راسې داسې اعمال ترسره کړئ چې په هغو عملونو سره تاسو الله د ځان نه راضي کړئ. هغه عملونه وکړئ چې هغه د اسلام مقدس دین سره تړاو ولري. دا نه چې د الله غضب په موږ باندې، زموږ په کورنۍ باندې او زموږ په قوم باندې راپرېوځي. دغه ظلمونه او دغه زیاتی دی زموږ په ټولنه کې، زموږ په وطن کې، چې تل لپاره زموږ ژوند په کړاو، په مصیبت او په بدبختۍ کې تیریږي. او بل آخره هغه مظلومه او فقیره نجلۍ چې په بدو کې ورکول کیږي، دې ته مجبوره کیږي چې هغه ځان وژنه وکړي، ځکه ټول ژوند د هغې تاوتریخوالي سره تیریږي. ټول ژوند یې په وهلو او پټې کولو کې تیریږي. بله لاره هغې مظلومې ته نشته. آیا تا پلار، ستا ورور، ستا تره، ستا قوم نه به پوښتنه نه کیږي؟ نو د یو سړي د ګناه پیټی او بار د بل چا په سر نه بارېږي، لکه چې الله رب العزت فرمایي ولا تزر وازره وزر اخرى په سورت بنی اسرائیل کې. الله وایي، الله وایي چې نه باروي هیڅوک بار د ګناهونو د بل چا. ولید ابن مغیره نورو کافرانو ته به ویل چې تاسې زما متابعت کوئ او زه به ستاسې ګناهونه په خپل ځان بار کړم. نو الله رب العزت د ولید ابن مغیره د دې خبرې رد وکړه. هر څوک به په خپل عمل سر نیولی شي، هیڅوک د بل چا عمل نشي بارولی. نو ظلم ته کوې او په بدو کې هغه معصومه او فقیر نجلۍ ورکوې چې ټول عمرې په کړاو او په مصیبت کې تیریږي. نو معلومه شوه قدرمنو اورېدونکو چې یوه بېګناه نجلۍ، یوه بېګناه زموږ خور، هغه د هیچا په بدو کې نه ورکول کیږي، ځکه دا خو په خپله ګناهګاره بیچاره او معصومه نه ده. دې خو څه ظلم او زیاتی نه دی کړی. تاسې به لیدلي وي چې دغه جرګه ماران او فیصله کوونکي یو څو روپیو ته غله وي، نو غواړي چې په څه طریقې سره خپلې مردارې خېټې د مردارو څخه ډکې کړي او یو څو روپۍ لاسته راوړي. نو د خپلې فیصلې لپاره دا دلیل وایي چې د قاتل له خوا څخه یوه پیغله جنۍ د مقتول ورسو ته ورکړی شي، نو دا بدي به په خپل ولي سره بدله شي. دوی خو څو روپو ته غله دي چې په سر طریقې سره د خپل مردارې خېټې د مردارو سره مردانو نه ډکې کړي، نو دا دلیل وایي چې د قاتل له خوا د یوه پیغله جنۍ د مقتول ورسې ته ورکړی شي، نو دا بدي به په خپل ولي سره بدله شي. خو زه وایم چې الله رب العزت د خلکو جنګونه
الله رب العزت د خلکو بدی د یوې نجلۍ په ورکړې سره په خپلولي سره نه بدلوي، ځکه که الله رب العزت دا د خلکو جنګونه او د خلکو بدی او د خلکو دښمنۍ په بدو ورکولو سره بدلولی، نو الله رب العزت به دې ته جواز ورکړی وه چې تاسو خپلې لور یا خپلې خویندې په بدو کې ورکړئ. الله به دې ته جواز ورکړی وی، الله به دا روا کړی وی. نو چې کله د اسلام مقدس دین دا عمل ناروا او منفور ګڼي، نو د دې څخه معلومیږي چې دغسې فیصلو سره بدی په خپلولۍ سره نشي بدلیدلی. ډیره داسې فیصلې موږ په سترګو لیدلې دي چې په بدو کې هم جنۍ ورکړي خو د هغوی بدی بیا هم نه ده ختمه شوې، او هغه معصومه او فقیر او مظلومه جنۍ په هغې کورنۍ کې تل لپاره په غم کې ژوند کوي، په درد او په کړاو کې ژوند کوي، وهل کیږي او ټکول کیږي. نه راشئ په خپل اولاد باندې رحم وکړئ، په خپل لور و خور باندې رحم وکړئ، داسې نه چې هغه ظلم او زیاتی په دیو باندې کیږي، د دیو په سبب الله ربالعزت تاسو په آخرت کې په خپل عذاب کې گرفتاره کړي. خپل ژوند د الله ربالعزت د دین موافق تیر کړئ، د الله احکام او اوامرو موافق تیر کړئ. دا نه چې تل لپاره زموږ ژوند د الله رب العزت د اوامرو د احکامو نه په سرغړونه تیر کیږي، یو ورځ به الله تدریږو، الله به پوښتنه کوي زموږ نه. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده د خلکو پر نیوکو او د خلکو په بدو ویناو باندې هیڅکله مه خفه کیږه او مه ناهیلي کیږه. الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي د مکې مشرکین چې څومره په تا باندې نیوکې کوي یا تا پسې بد رد وایي، د دیو په نیوکو باندې د دیو په بد رد ویلو باندې هیڅکله ته مه خفه کیږه، ځکه دوی تا ته د څه سرسري اذیت نه پرته نور څه نشي رسولی. والله یعصمک من الناس، الله تا د خلکو نه ساتي. نو که څوک سمندر ته تیږه وروغورځوي نو سمندر او سیند ته څه زیان پې نشي رسولی. یو کاڼی رواخله بحر ته یې غزار کړه، سیند ته یې غزار کړه، نو سمندر او سیند ته به څه زیان پې ورسوي؟ بلکه څوک چې کاڼی او تیږه ورغورځوي دا خپله په غورځولو باندې ستړی کیږي. نو هر مسلمان ته خصوصا زموږ علماو ته دعوتګرو ته دا پکار ده چې د خلکو نیوکو ته خپله سینه لکه بحر او لکه سیند غوندې پراخه کړي، او د چا د نیوکې له امله خپل مزل ونه دروي، بلکه د لا پرمختګ لپاره چټک ګامونه واخلي. راشي تاسو د الله دین ته خلک رابلئ، د الله کلام خلکو ته بیانوئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوې خلکو ته بیانوئ. خامخا حاسدین شته، کینهګر شته، دی تاسو ته به هر څه وایي، خو تاسو د خپل سینه پراخه کړئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک د الله دین ته رابلل، چا به ورته جادوګر ویلي، چا به ورته کاهن ویلي، چا به ورته شاعر ویلي، چا به ورته لیونی ویلي، خو د رسول الله سینه پراخه وه ان تر دې چې د الله دین یې د دنیا هر ګوټ ګوټ ته ورسوه. نو زموږ دعوتګر زموږ علما دي هم د خلکو په نیوکو باندې نه خفه کیږي، د خلکو نیوکو ته دې خپله سینه لکه سیند غوندې پراخه کړي، او د خلکو د نیوکو له امله دې خپل مزل نه دروي، بلکه د لا پرمختګ لپاره دې خپل چټک ګامونه واخلي. په هغه چا چې نیوکې کیږي خامخا هغه انسان بېوزله ده. څوک چې تا ته بد رد وایي په تا باندې نیوکې کوي، نو ته به بېوزله یې، خو د خپل په بېوزلتوب باندې مه خفه کیږه. په بېوزلتوب کې راحت او سلامتیا وي. په دنیا کې زهد هماغه عاجل راحت دی چې الله رب العزت خپل یو شمیر بندګانو ته په برخه کوي، لکه چې الله رب العزت فرمایي انا نحن نرث الارض ومن عليها. الله وایي په پای کې به همدا موږ د ځمکې او د هغې د ټولو شیان وارثان یو. او شاعر څومره ښکلې وینا کړې، ماء وخبز وزند ذاك نعيم الاجل كفرت نعمة ربي ان قلت اني مقل. شاعر وایي چې اوبه او ډوډۍ او سوری دومره ستر نعمتونه دي، که سره له دې هم زه ووایم چې دا لږ دي، نو ما به د خپل رب د نعمتونو او د خپل رب د لورونو ناشکري کړې وي. الله تا ته علم درکړی، الله رب العزت په تا باندې فضل کړی دی، نو د الله د دې نعمتونو شکر ادا کړه. که خلک په تا باندې نیوکې کوي، بد رد وایي، د هغو په ویناو باندې هیڅکله مه ناهیلي کیږه. امام شافعي څه وایي؟ که د سرندیب آسمان سر زر ووروي او د تکرور کندې سپین زر را بهر کړي، نو زما یې پرې څه، ځکه پر ژوند مې ډوډۍ او تر مرګ وروسته مې قبر په برخه دی.
زما همت د پادشاهانو دی او نسل اصیل دی چې زه تر کفر کم ګڼم. خپل سینه پراخه کړئ. که په دنیا کې خلک هر څه کوي، څومره سرمایه لري، څومره دارایي لري، تاسو په هغه باندې مه خفه کیږئ، بلکې کم هدف لپاره چې الله انسان خلق کړی دی باید د هغه هدف باندې خپلې پښې لوڅې کړي او روان شي، او د خلکو په نیوکو باندې هېڅکله خفه نه شي. په تورات کې راغلي د ډیرو شیانو په هکله ویل لري، خو اسې به نه وي. په دې معنا چې وهمونه او اندېښنې تر حوادثو هم ډېرې زیانمنکې دي. ته به وهم لرې، ته به اندېښنې کوې، هغه شی به لا تروسه پېښ شوی نه وي. هغه د شي پېښېدلو نه دا ستا اندېښنې او د ستا وهمونه تا زر تباه کړې. ډېر داسې اټکلونه او توقعات شته چې له سره صحت او حقیقت نه لري، خو ته په اندېښنه او په وهم کې پروت یې. دلته که څوک د تقدیر پرېکړه بدلولی شي، د هغه لټون دې وکړي، خو نه شي. نو چې د تقدیر پرېکړه نه شي بدلولی، نو داسې دې ووایي چې وافوضوا امري الى الله ان الله بصير بالعباد فوقاه الله سیئات ما مکروا وحاق بهم. داسې دې ووایي چې زه خپله معامله الله ته سپارم. الله ربالعزت د خپلو بندګانو لیدونکی دی. په اندېښنه در باندې راغله، غم در باندې راغلی، نو د تقدیر پرېکړه خو نشي بدلولی. داسې ووایي چې زه خپل معامله الله ته سپارم، الله به ویني. او په پای کې الله ربالعزت هغه کسانو ته چې ډېره ناوړه دسیسې د مؤمن پر ضد تیاری کړي دي، الله ربالعزت به هغوی تباه کړي. او دا مؤمن چې د ستا په هکله ناوړه دسیسې جوړوي، په تا باندې غلطې نیوکې کوي، په تا پسې خبرې کوي، الله به دوی تباه کړي. نو هیڅکله مه خفه کیږه، ځکه باطلپال مفسدین په دنیا کې ډېر زیات دي. هغوی هیڅکله نه غواړي چې د الله کلام دې د الله په ځمکه باندې حاکم شي. هغوی هیڅکله نه غواړي چې د محمد رسول الله د ویناو نه د خلک خبر شي. هغوی هیڅکله نه غواړي چې د هغوی د په خپل ژوند کې انقلاب او بدلون راولي. نو خامخا باطلوال په تا نیوکه کوي، خو د باطلپالو په نیوکه باندې هم مه خفه کیږه، ځکه که هغوی په تا باندې نیوکه کوي، تا سره حسد کوي، الله ربالعزت به د هغو د نیوکو له امله، د هغو د حسد له امله تا ته اجر او ثواب درکوي. ځکه هر چا سره څوک کینه او حسد نه کوي. ته به یو شی چې څوک در سره کینه او حسد کوي، ته به یو شی چې په تا باندې نیوکه کیږي. شاعر څه وایي؟ ان العرانین تلقاها محسده ولا ترى للعام الناس حسادا. شاعر وایي د هغه چا پوزې چې ډېرې اوچتې اوسیږي، یعنی د لوړو پوزو خاوندانو سره حسد کیدلی شي، د بدرنګه او ذلیلو خلکو سره څوک حسد نه کوي. نو ته یو شی چې تا سره خلک کینه کوي، یا تا سره خلک حسد کوي، په تا باندې نیوکه کوي، الله به تا ته اجر درکوي. بل شاعر څه وایي؟ چې دوی زما له عزت او زما د درناوي سره زما تر مرګه پورې هم حسد کوي. افسوس چې تر مرګه پورې د دوی له حسد څخه زه خلاص نه شوم. یعنی دوی ما سره حسد وکړه، زما تر مرګه پورې، تر مرګه پورې زه ترې خلاص نه شوم. موسی علیه السلام د خپل رب نه وغوښتل چې یا الله، زما په اړه د خلکو ژبې بندې کړه، خلک په ما پسې ډېر نیوکې کوي، په ما پسې بد رد وایي. الله ربالعزت موسی علیه السلام وایي، ای موسی، پر دې خبره مه خفه کیږه، ما پیدا کړي او زه روزي هم ورکوم، خو سره له دې دوی ما ته کنزل کوي. او هغه داسې چې په یو حدیث قدسي کې الله ربالعزت فرمایي، بني آدم ما ته کنزل کوي او دا له هغه سره نه ښایي. ما ته د هغه کنزل په دې معنا چې دوی زمانې ته کنزل کوي، او زمانه خو همدا زه یم، زمانه خو ما پیدا کړې، شپه په ورځ او ورځ پر شپه بدلوم. دغه راز ما ته د ښځې او بچی نسبت هم کوي، سره له دې چې زه له ښځې او بچی څخه پاک او منزه یم. و اما شتمه ایایا فیقول ان لی صاحبة و ولدا و لیس لی صاحبة ولا ولد. بل شاعر وایي، اذا نتقص فیه فلا تجبه فخیر من اجابته السکوت. د کمعقل د خبرې ځواب مور کوه، که هر څه هغه په تا باندې نیوکه کوي، ځکه تر دغه ځواب چوپتیا ډېره غوره ده. چې کمعقل ته ته ځواب ورکړي، د دغې خبرې نه د ستا چوپتیا ډېره غوره ده. شتمن خلک، دارایدار خلک، زیاتره په استراب او اندېښنو کې ژوند کوي، چې له همدې امله زیاتره د وینې د فشار یا د وینې د کمښت په ناروغۍ باندې اخته دي. الله ربالعزت فرمایي، ویل لکل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب ان ماله اخلده
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله وي تباهي ده هر هغه چا لپاره چې مخامخ خلکو ته د پیغور ورکولو او پسې شا د بدو ویناو عادت لري. مخامخ خلکو ته پیغور ورکوي او چې کله تر شا شي هغه د بدو ویناو عادت لري. هغه چا چې مالی جمع کړی دی او په شمار شمیرلو یې ایښی دی هغه انګیري چې دغه مال به هغه ته تلپاتې ژوند ورکړي. هیڅکله داسې نه ده. الله وی الله وی چې هغه به حوتمې ته وغورځولی شي. رسول الله ته الله وایي چې ته څه پوه کړې چې حطمه څه شی ده. الله ورته وایي هغه د اور لمبه ده. هغه اور ښه لمبه شوی دی چې تر زړونو پورې به رسیږي. هغه به ورباندې په خورېدو سرپوښ کړی شي په داسې حال کې چې هغه به په لوړو لوړو ستونو کې ایثار کړی شوی وي. د تجربو نه دا په ډاګه ده چې د هرې جارحانه خبرې ځواب مه وایه، ځکه چې صبر او حلم عزت دی. چوپتیا د دښمنانو په سر د قهر څپیړه ده. بخښنه او تیریدنه ثواب او شرافت دی. او یو حکیم وایي هغه کور چې د اوربشو د اوچې ډوډۍ سره پکې ډاډ او اطمینان وجود ولري تر هغه کور ډیر غوره دی چې پر خوندورو خوړو ډک خو له ډاډمنۍ څخه تش. ته په خپل ژوند کې ډاډمن اوسه. خلک چې هر څه کوي وایي به یې. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. نو خلک چې په تا باندې څومره نیوکې کوي، تا سره حسد کوي یا تا سره کینه کوي یا ته په یو مصیبت او کړاو کې ژوند کوي، هیڅکله مه خفه کیږه. یو ورځ به در پیښه ناروغي ښه شي، ګناه به دې وبخل شي، ستا پور او ستا قرض به لنډ شي، بندیان به په کور شي او نیستمن به شتمن شي. نو ولې خفه کیږي؟ مه خفه کیږه. تورې ورېځې له منځه ځي او تورې شپې سبا کیږي. توپانونه تم کیږي. همداسې به د ستا د ژوند ترخې شیبې هم په خوښي او سوکالي واوړي. نو ولې خفه کیږي؟ د لمر تاو په یخ سوري وژل کیږي. تګی او جل وهلی په یخو اوبو خړوبیږي. وږی په ډوډۍ مړیږي. بې خوبي په خوب او ناروغي په روغتیا له منځه ځي. ته لږ صبر وکړه، الله رب العزت به تا د ټولو کړاوونو نه خلاص کړي. مخفه کیږه، یوازې ته نه یې، بلکه د نړۍ ټول طبیبان، حکیمان، عالمان، ادیبان او شاعران د الله د تقدیر په وړاندې سر کوزوي او بې وسه دي. علی بن جبله وایي که له مرګونې غم سره لاس او ګریوان هم شې، نو بیا هم مه ناهیلي کیږه. د الله په پریکړه خوښ اوسه. که د الله ودروي نو ودرېږه، او که د کینوي نو کینه. پر بېوزلي صبر وکړه او پر بډاینه باندې شکر وباسه، ځکه چې همدا د دې عقیدې له لوازمو څخه ګڼل کیږي چې رضیتو بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا. د الله پر ربوبیت، د اسلام پر دین او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر پیغمبري خوښ یم. نو چې کله پرې خوښ یې، کومه ستونزې، تکلیفونه او کړاوونه چې تا ته په ژوند کې راځي، په هغه باندې هیڅکله مه خفه کیږه او مه ناهیلي کیږه. په ځانګړې توګه زموږ علما او زموږ دعوتګر چې کله د الله دین، د الله کلام، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوې خلکو ته بیانوي، دا د دوی مسؤلیت هم دی که هر باطن پال، هر حاسد او هر کینهګر د دوی سره کینه کوي، په دوی باندې نیوکې کوي، په دوی باندې بد ردی وایي، هیڅکله دې په دې باندې دوی نه خفه کیږي. د الله په پریکړه او د الله په تقدیر باندې دې خوښ وي. چې ته راغلې جهالت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو. شاعر وایي د ځان لپاره یوازې د تدبیر په لټه کې مه اوسه، ځکه چې یوازې پر تدبیر تکیه کوونکي هلاک شوي دي. ځان لپاره تدبیر مه کوه، بلکه د ټول ملت مسؤلیت، د ټولو مسلمانانو مسؤلیت په غاړه واخله. خصوصا زموږ علما کرام، دوی مسؤلیت لري چې د الله دین خلکو ته بیان کړي. او الله رب العزت فرمایي چې ستا په هکله کومه پریکړه چې موږ کوو، نو له موږ څخه ته خوښ او راضي اوسه، ځکه چې موږ ستا په نسبت د پریکړې له پلوه غوره یو. الله ته وایي په دنیا کې چې څومره حاکمان دي، څومره واکمنان دي، د
د هغو په څارنه باندې هم مه خفه کیږه. نن ورځ زموږ ډېر علما کرام دي چې بندیخانې په تیرو کوټو کې پراته دي، زولنې او زنځیرونه یې په لاسو او په پښو کې پرتې دي. د هغو یوازینی جرم څه و؟ چې د الله دیر خلکو ته بیانوه. نو ته هم د الله کلام بیانوه، د رسول الله ویناوې بیانوه، خو د خلکو او د واکمنو پر څارنه باندې مه خفه کیږه. که ته ځان الله ته حواله کړې نو دوی د ستا په اړه هیڅ هم په واک کې نه لري. من کان لله کان الله لهو. علامه ابن تیمه رحمه الله چې کله زندان ته واچولی شو نو داسې ویل چې زما دښمنانو زما په اړه څه وکړل، زما جنت او زما باغونه خو زما په سینه کې دي، زما وژنه شهادت دی، له خپلې سیمې نه شړل کیدل زما لپاره سیاحت دی، او زندانی کول زما لپاره خلوت دی. څوک چې الله له لاسه ورکړي نو هر څه یې له لاسه ورکړل. د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله فرمایي: لأن اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر احب الي مما طلعت عليه الشمس. رسول الله فرمایي: زه چې سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر وایم نو دا زما لپاره تر هغه څه ډېر غوره دي چې لمر پرې راخیږي. نو د واکمنانو او د حاکمانو په څارنه باندې هم مه خفه کیږه. هغوی ستا په اړه هیڅ هم نشي کولی. ستا جنت او ستا باغونه ستا په سینه کې پراته دي. که دې ژوندی پرېږدي الله به اجر درکوي، او که دې ووژني الله به دې شهید کړي. او د خلکو په نیوکه باندې هم مه خفه کیږه. د الله دین د الله کلام په ډاګه او په زغرده باندې د الله بندګانو ته بیانوه. دبوتانو عبادت له دنیا لاړو، که ایمان سره اوچت له دنیا لاړو. علما د شتمنو په اړه وایي چې دوی هم خوراک او څکاک کوي، او موږ هم خوراک او څکاک کوو. دوی هم کتل کوي، موږ هم کتل کوو. له موږ سره به حساب نه کیږي، یعنی کم به وي، او له دوی سره به دروند حساب کیږي. نو الله به دې ظالمو او شتمنو حاکمانو او باکمنانو سره په آخرت کې سخت حساب کوي، او د پل صراط باندې به درولي. جنت ته به د اجازت حق نه لري، بلکې د خپل حساب کې به دوی غرق کړي. شاعر څه وایي؟ د قبر لومړنۍ شپه به درنه د دنیا هغه ټول قصرونه او دنیا ټولې خزانې درنه هیرې کړي. دا ظالم حاکمان او واکمنان چې په تا ظلم کوي، په تا باندې نیوکې کوي، او ځان ته قصرونه او ماڼۍ جوړې کړي دي، خو د قبر ته به ورځي، او د قبر لومړنۍ شپه به د دوی نه هر څه دایر کړي. او الله څه وایي د دې ظالمانو په حکله باندې؟ ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره. الله رب العزت به ورته ووایي: دا د اوس تاسې هماغسې یک تنها زموږ په وړاندې حاضر شوی. هغه دنیا ستاسو دارایي څه شوه؟ د دنیا ماڼۍ او د دنیا باغونه چې تاسو ځان لپاره جوړ کړي ول، او په حقپالو تاسو نیوکې کولې، په هغوی باندې ظلمونه کول، هغه څه شوې؟ نن خو تاسو یوازې یک تنها زما په حضور کې ولاړ یاستئ. لکه څنګه چې موږ په لومړي ځل تاسې یوازې پیدا کړي وی د مور نه. مؤمنان به څه وایي؟ صدق الله و رسوله. الله خپل رسول ته رښتیا ویلي دي. پر خطر توی گی جاڑی گسرا گولانا اے پر خطر توی بنام بوائی صدق الله رسوله. الله خپل رسول ته رښتیا ویلي دي. خو منافقان به وایي: ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا. له موږ سره الله او د هغه رسول په دوکه باندې ژمنه کړې ده. ژوند د افکارو له صنعت نه منځته راځي، او له کومو افکارو نه چې ته ګټه پورته کوې همدغه ستا پر ژوند اغیزمن دی. هغه نیک مرغه دی او که بد مرغه. یو شاعر وایي: لا یملا الهول قلبی قبل وقعته ولا اذیق به زرعا اذا وقع. چې یو کار پیښ شوی نه وي نو مخکې له مخکې اندېښنه نه کوم، خو که رامنځته شي نو بیا ورته سا نه خفه کوم. نو موږ هم الحمدلله مسلمانان یاستو. لانه طواف نکړې کل حجرې اسات لې په مینه سلام نکړې. امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا د ټولو مسلمانانو وظیفه ده، چې خلکو ته به په نیکه لاره باندې امر کوئ، او د بدو کارونو نه به د هغه مخه نیسئ. که ظالمان د دین او د انسانیت دښمنان په تاسو باندې هر څه نیوکې کوي، یا ستاسو د دعوت یا د ستاسو د پیشرفت معنی ګرځي، په دې باندې تاسو مه خفه کیږئ. د خلکو په نیوکو باندې، په ځانګړې توګه د باطلوالو او د حاسدینو او د کینهګرو په نیوکو باندې تاسو مه خفه کیږئ، مه ناهیلي کیږئ. ځکه تاسو په شان د یو بحر، تاسو په شان د یو سیند یاستئ. نو که بحر او سیند ته څوک یو کاڼی او تیږه ورغوزار کړي، نو بحر ته هیڅ ضرر نشي رسولی.
بلکه چې دا څوک غورځی دا به ستړی کیږي، نو کینهګر به تل لپاره ستړی د خپل د زړه غوښې به خوري، حاسد به تل لپاره ستړی په اندېښنا او په وهم کې به پروت وي، د خپل د زړه غوښې به خوري، ستا نه به هېڅ څه کمولی نه شي. خپله خلکو نیوکو ته خپله سینه پراخه کړئ لکه د بحر په شان باندې، او د چا د نیوکې له امله خپل مزل مدروئ، خپل مزل مدروئ، بلکه د الله دین، د الله ربالعزت کلام ډیر په ډاګه باندې باید مسلمان د الله بندګانو ته ور ورسوي. په دې لاره کې چې هر تکلیف، هر کړاو او هر مصیبت تا ته رسیږي، الله ربالعزت به د دې په بدله کې تا ته اجر ورکوي. تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت مطالعه کړئ، د صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سیرت مطالعه کړئ، د تابعینو سیرت مطالعه کړئ، د سلف الصالحینو سیرت مطالعه کړئ، د محدثینو سیرت مطالعه کړئ چې هغوی په دین کې څومره تکلیفونه، څومره مشقتونه او څومره مصیبتونه ګاللي دي، خو هیڅکله هغوی ستړي شوي نه دي، هغوی خپه شوي نه دي، هغوی ناهلي شوي نه دي، بلکې د الله کلام، د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویناوې ډیر په ډاګه باندې خلکو ته بیان کړي دي، د خلکو په نیوکو، په ځانګړې توګه د باطل پالو په نیوکو باندې هغوی نه دي راتللی شي. ده الله دی منته هم توفیق راکړي چې الله دین په ډاګه باندې خلکو ته ووایو، او د هیڅ حاسد او د کینهګر د ویناو او د نیوکو په مقابل کې موږ خپل سا ونه درو، خپل مزر ونه درو. د الله نه ځان لپاره، تاسو لپاره، په ځانګړې توګه ټولو علماو کرامو لپاره د نیکو اعمالو توفیق او د پراخې سینې غوښتونکی یم. سر که مې ولاړ سي له جانانه بلا سوه نخلمه. څوک چې تا ته یوه ناوړه خبره کوي، بده خبره کوي، نو ته د انتقام لاس مه پورته کوه، د هغه په مقابل کې د صبر او د زغم نه کار واخله. الله به تا ته عزت درکړي، او څوک چې ستا په مقابل کې ناوړه خبرې کوي، الله رب العزت به هغه هم په دنیا کې او هم په آخرت کې ذلیله کړي. شاعر لیکي، د فضائلو او د ښو خبرو پر راټولولو ټینګار وکړه، او حسد کوونکو پر ملامتولو مه خفه کیږه، او په دې باندې پوه شه چې یوازې په ژوندانه کې د الله عبادت کیدلی شي، او تر مرګ وروسته حسد هم له منځه ځي. نو ته په خپل ژوند کې د الله عبادت کوه. څوک چې تا سره حسد کوي یا تا ته یوه ناوړه خبره کوي، د انتقام لاس هیڅکله مه پورته کوه، د صبر او د زغم نه کار اخله. څوک چې له حسد او له نیوکو سره حساسیت څرګندوي، هغوی باید د مقادیرو پر یخو اوبه خپل ماغزه ساړه کړي. په دې ترتیب به له ظالمانه نقد څخه خلاص شي، او په دې دې پوه شي چې څه الله ماته لیکلي دي، الله ربالعزت به هغه راته رارسوي. څوک چې تا سره حسد کوي یا هغه څوک چې تا ته ناوړه خبره کوي، الله ربالعزت د حسدګر په اړه څومره ښه عدالت کړی چې ته هر څه له مخه حسدګر له منځه وړي. څوک چې تا سره کینه کوي او ستا سره حسد کوي، هغه تل لپاره د خپل د زړه غوښې خوري، هغه تل لپاره د خپل د زړه وینې خوري. نو الله ربالعزت به د هر څه نه مخکې په خپله حسدګر له منځه وړي، هغه به وژني. که په دنیا کې تا ته هر څوک هره ناوړه خبره کوي، ته په هغه باندې صبر کوه، د الله په فیصله او د الله ربالعزت په تقدیر باندې ته راضي اوسه، ځکه الله ربالعزت د تا نه دفاع کوي، او د الله ربالعزت ملائکې تا ته بخښنه غواړي، مؤمنان درته دعا کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې په آخرت کې شفاعت کوي، او په دې سربیره خپله الله ربالعزت ارحم الراحمین ذات دی. خو په دې شرط چې څوک تا ته ناوړه خبره کوي، ته هغه ته بخښنه وکړې، د صبر او د زغم نه کار واخلې. که ته صبر وکړې، دا پخپله یوه نیکي ده، او یوه نیکي له لسو څخه تر اوو سوه چندو پورې لیکل کیږي، او بدی فقط په خپل مثل سره الله درته لیکي، لکه څنګه چې رسول الله فرمایي. همدارنګه د خلکو په ناوړه خبره باندې مه خفه کیږه، ځکه ته د توحید د لارې لاروی یې، ته اهل قبله یې، ته د الله او د رسول په مینه مست یې، په ګناه پښیماني او پر نیکي باندې خوښي وکړه. نو که په ګناه باندې خفه شي او په خپله نیکي باندې خوشحاله شي، نو واقعا ته ډیر ګټور انسان یې. نو صبر او زغم
ډیره بهترینه لاره ده او صبر د خلکو په نیوکو د خلکو په ناوړه خبرو باندې دا د بری دار ده په دې باندې به ته کامیابه کیږي مه خفه کیږه له صبر څخه کار اخله ځکه چې صبر د خلاصون او نیکمرغۍ لاره ده خو صبر باید د الله په لار کې او د الله لپاره وي صبر باید صبر جمیل وي یعنی ښکلی صبر وي او د مصیبت پر مها اهل سنت والجماعت له درې ډوله وسلو څخه کار اخلي چې کله تا ته مصیبت رسیږي صبر دویم دعا دریم د ښه ساعت او د ښه وقت تمه کې ژوند تېرول لکه شاعر فرمایي چې زما دښمنانو خو پر موږ باندې د مرګ جام وڅښاوه خو موږ پر مرګ هم ډیر ښه صبر کوونکي یو همداشان محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا هغه حدیث ده چې مسلم روایت کړی لا احد اصبر على اذن يسمعه من الله عز وجل انه يشرك به ويجعل له الولد ثم هو يعافيهم ويرزقهم پر اذیت باندې په تکلیف باندې له الله نه ډیر صبر کوونکی نشته ځکه تاسې به اوریدلی او لیدلی وي چې خلک د الله په اړه نعوذ بالله وایي چې الله ښځه او بچی لري سره له دې چې الله ربالعزت له دغه شیانو پاک دی چې خلک یې الله پورې وایي هغه الله احد دی هغه الله واحد دی او هماغه ذات دی چې هم دوی ته روغتیا او روزي ورکوي خو بیا هم الله حلیم ذات دی همدارنګه په به یو بل حدیث کې محمد رسول الله فرمایي دا حدیث ده چې بخاری روایت کړی دی رحم الله موسی قد اوزیا باکثر من هذا فصبر رسول الله فرمایي چې الله ربالعزت دې پر موسی علیه الصلاة والسلام باندې رحم وکړي ځکه چې هغه ډیرې ستونزې وزغملې او په هغه ستونزو باندې موسی علیه السلام صبر وکړ همدارنګه محمد رسول الله فرمایي ومن یتصبر یصبره الله څوک چې له صبر نه کار اخلي الله ربالعزت له داسې کسر نه صبرناک جوړوي بیا به د ټولو مصیبتونو په مقابل کې صبر کوي نو خلک که تا ته ناوړه خبره کوي خلک په تا باندې نیوکه کوي نو د انتقام لاس مه پورته کوه صبر وکړه او صبر دې د الله لپاره وکړه چې الله ربالعزت تا ته اجر درکوي او جانب مقابل چې په تا باندې نیوکې کوي تا ته بد رد وایي ستا غیبت کوي ستا تهمت کوي او تا په مجلسونو کې سپکوي او تل لپاره ستا د بې عزتۍ لپاره مټې رانغښتې وي ته صبر وکړه د الله لپاره الله به تا ته عزت درکړي الله به هغه بې عزته کړي همدارنګه الله رب العزت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د صبر په اړه فرمایي واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون اي محمد وحوصله باندې کار کوه او ستا دغه زغم او ستا دغه صبر د الله په توفیق سره دی د دوی په حرکتونو مه ځورېږه د دوی په خبرو مه ځورېږه د دوی په نیوکو مه ځورېږه او مه د دوی په دسیسو زړه تنګی کیږه صبر جمیل والله المستعان علی ما تصفون یوسف علیه السلام په هکله یعقوب علیه السلام وایي نو صبر به وکړم او په ښه شان به یې وکړم کومه خبره چې تاسې غوټه کوئ پر هغې له الله نه مرسته غوښتل کیدای شي همدارنګه الله وایي فاصبر صبرا جمیلا نو ای پیغمبره صبر وکړه غوره صبر وکړه همدارنګه الله ربالعزت چې کله جنتیان جنت ته ننوځي هغوی ته وایي سلام علیکم بما صبرتم الله به جنتیانو ته وایي چې پر تاسې دې سلامتیا وي څنګه چې تاسې په دنیا کې له صبر نه کار واخیست همدارنګه الله ربالعزت رسول الله ته وایي واصبر علی ما اصابک او هر مصیبت چې درباندې راشي ورباندې صبر وکړه همدارنګه الله فرمایي اصبرو وصابرو ورابطو له زغم نه کار اخلئ د باطل پرستانو په مقابل کې میړانه وخرئ د حق خدمت لپاره ملا ټینګه وتړئ حضرت عمر رضی الله عنه فرمایي موږ یوازې په صبر سره ښه جلاسه کولی شو نو تا ته هم که څوک بده خبره کوي پر تا باندې نیوکه کوي خو ته صبر وکړه د الله ربالعزت لپاره تاسو د رسول الله سیرت مطالعه کړئ د صحابه و کرامو سیرت مطالعه کړئ د انبیاء علیهم الصلاة والسلام سیرت مطالعه کړئ چې هغوی ته څونه بدې ردې ویل شوي دي څونه ناوړه خبرې د هغو په شان کې شوي دي خو هغو بیا هم
د الله لپاره صبر کړی، الله دوی ته عزت ورکړی دی، او الله رب العزت هغه خلک تبا کړي دي. کیدای شي په ژوند باندې تا باندې د رزق کمښت راشي، په تنګو کې مبتلا شي، خو بیا هم په دې باندې مه خفه کیږه، ځکه هماغه احد ذات خپل ټول مخلوق ته د روزی رسولو دنده پر خپله غاړه اخیستې ده. الله فرمایي وفي السماء رزقكم وما توعدون، په همدې آسمان کې ستاسې روزی هم شته، وما توعدون او هغه شی هم چې له تاسو سره یې د هغه وعده کیږي. دا چې د روزی ویشنه د الله په لاس کې ده، نو بیا انسان ولی انسان ته چاپلوسی کوي او د روزی په پلټلو کې تنبلی ولی کوي؟ الله فرمایي وما من دابت في الارض الا على الله رزقها، په ځمکه کې هیڅ داسې کوم خوزنده او ساکت نشته چې د هغه روزی د الله پر غاړه نه وي. همدارنګه الله فرمایي ما یفتح الله للناس من رحمت فلا ممسک لها وما یمسک فلا مرسل له من بعده وهو العزیز الحکیم. الله چې د هر رحمت دروازه د خلکو لپاره پرانیزي، څوک د هغې بندوونکی نشته، او کومه چې هغه وتړي له الله نه وروسته بیا کوم بل څوک د هغې پرانستونکی نشته، ځکه الله ځواکمن او د حکمت خاوند دی. ستا روزي الله درکوي. کیدای شي چې په ژوند کې ته له تنګې سره هم مخامخ شي، په تا باندې مصیبت راشي، په تا باندې د رزق تنګیا راشي، خو بیا هم په دې باندې مه خفه کیږه، ستا روزي وعده الله تاسو سره کړې ده. د حق دښمنان په دنیا کې ډیر زیات دي، د دین دښمنان په دنیا کې او په ټولنه کې ډیر زیات دي. هغه به تل لپاره د حق په مقابل کې درېږي، او هغه څوک چې د حق دفاع کوي په هغه به نیوکه کوي، په هغه پسې به بده رده وایي، خو الله به یې بیا هم تل لپاره دوی ذلیل وساتي. او هغه کسانو چې د حق نعره پورته کړې، د حق دفاع یې کړې، الله ربالعزت به هغوی ته د عزت ژوند ورکوي، خو په دې شرط چې هغوی صبر وکړي. ځینې داسې عوامل شته چې هغه مصیبتونه سپکوي. اول، له الله نه د اجر او ثواب غوښتنه. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، الله صبر کوونکو ته به خپل اجر به حساب ورکوي. همدارنګه چې په مصیبت کې نور غم ځپلي ووینه. یو شاعر وایي که زما په خوا کې ډېرې ژړاګانې نه وای، نو ما به له غمه د خپل ځان وژلی وای. خپل راسته ته رات، د خپل چپ طرف ته وګوره، تر تا پرته څومره خلک پر غمونو کې ښکیل دي. در پیښ مصیبت دې وړوکی وګڼه، دغه مصیبت د دین لپاره نه دی. د خوښیو په مقابل کې پر مصیبتونو خوښي د بندګي ستر دلیل دی. له تقدیر له پیښې تیښته نشته، د هر څه واک د رب العالمین ذات په لاس کې دی. نو که دا مسائل په خپل ذهن کې وګرځئ او پر دې باندې ژبه خلاصه کړئ، الله به ستا مصیبتونه سپک کړي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د مینه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. رقیب ما وایا چې لارې د ازغو ډکې دي، ما په لپو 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 اوښکې تویې کړې، لایې هم شمع د ښکلي گلزار نسوم، نه په خوی نه په خصلات سوم د خوبانو، خندنه یې لکه بلبل د گلزار نسوم، نه په خپلو کې حساب نه د پردو سوم، نه میما ستا د رندانو لکاله سوم. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. که ته په اسلامي ټولنه کې ژوند کوي، د الله رب العزت لپاره کار کوي، د توحید او د حق نعره دې پورته کړې، د اسلام او د انسانیت دښمنان او باطل پرستان تل لپاره تا پسې بد او رد وایي، په تا باندې نیوکې کوي، ځان لپاره ګوښه ژوند غوره کړه. د دې په خبرو باندې هیڅکله ته خپل سر مه ګرځوه. له دغه ګوښه کېدو نه موخه له ابدي شرارت نه ګوښه کېدل دي، چې زړونو ته خوښي ورکوي او غمونه له منځه وړي. شیخ الاسلام علامه ابن تیمه رحمه الله فرمایي بنده ارومرو باید د الله د عبادت
ذکر او تلاوت لپاره ځان ګوښه کړي او له ځان سره حساب او کتاب وکړي. علامه ابن جوزی په سید الخاطر کې لیکي، ما د راحت، عزت او شرف له پلوه تر ګوښه کېدو پرته بل ښه عمل ونه لیده. نو د فساقو او فجارو منځ کې چې پروت یې، تل لپاره هغوی تا پسې رد او بد وایي. ته د خپل اصلاحي عمل ته ادامه ورکړه، که په دې هم نه کېدې ځان ته ګوښه ژوند اختیار کړه. په ګوښه کېدو سره انسان له هر ډول فساد او شر نه خوندي پاتې کېږي. ګوښه کېدل په آخرت کې د تفکر او د الله د ملاقات لپاره د ځان چمتو کولو تر ټولو ښه فرصت دی. نو که ته په یوازیتوب کې ژوند کې، بیا هم په تا باندې سختي راځي، په سختیو مه خفه کېږه، ځکه چې سختي زړه غښتلی کوي، ګناهونه له منځه وړي، غرور او تکبر ته د پای ټکی دي، د مخلوق عاطفه او د نیکانو دعا جلبوي، انسان خپل رب ته تسلیموي او د هغه پر وکړه باندې راضي کیږي. مه خفه کېږه، ځکه چې خفګان په عبادت کې کمزوري رامنځته کوي او له جهاد نه دې پاتې کوي. پر دې سربیره بدمرغي، بدګماني، شکوک او شبهات رازیږوي. مه خفه کېږه، ځکه چې خفګان د رواني ناروغیو بنسټ او د دردونو سرچینه ده. مه خفه کېږه چې لمونځ کوې، قرآن ولې او خلکو ته خیر رسوې. نو په سختیو مه خفه کېږه، د وزګارتیا او بیکاري له امله خفګان ته سر مه ټیټوه، لمونځ کوه، قرآن والا، نور د خیر چارې ترسره کوه او د الله رب العزت په دربار کې د دعاګانو لپاره لاسونه اوچت کړه. د خپل د مصیبت او د خپل د مشکل حل د الله نه وغواړه. که د خپلې ورځې په چوکاټ کې ژوند نشي کولی، نو ذهن به دې ګډوډ او چارې به دې بې نظمه وي. تیر هیر کړه، ځکه په تیر پسې زړه تړل بې عقلي ده. په راتلونکو پورې زړه مه تړه، ځکه هغه لا راغلی نه دی، غیب دی. هغه څوک چې په تا باندې نیوکې کوي، تا پسې بد رد وایي، د هغو مه ویریږه، ځکه د هغو نیوکې او د هغو ناوړه خبرې ستا ارزښت خوندي ساتي. په الله ایمان او نیک عمل کوه، ځکه همدغه سپېڅلی ژوند دی. د الله ذکر کوه، ځکه په دې سره زړه ډاډمنیږي. هر څه ته د تقدیر په سترګه ګوره. د چا د مننې انتظار مه کوه. د سختو چارو د ترسره کولو لپاره ځان چمتو کړه. هغه څه چې ستا په واک کې دي، په همدې کې ستا خیر دی. د بل چا مال پسې لاسونه مه غواړه. د مسلمان لپاره په څه کې خیر وي؟ په نعمتونو کې فکر وکړه او شکر وباسه. او ساعت په ساعت چې کومه ژوند ته په مخه کې لري، ته په هغې کې د خوښۍ انتظار کوه. په مصیبتونو کې دعاوې ډېرې ښې قبلېږي. مصیبتونه د سترګو مرهم او د زړه غښتلتیا ده. له تنګې سره آسانتیا مل وي. د ځان په اړه ناوړه پرېکړه مه کوه. ستا رب د پراخه مغفرت خاوند دی. له غصې نه ډډه وکړه. ژوند ډوډۍ او اوبه او سوری دی، نو فکر مه کوه. ستاسې رزق آسمان څخه دی. له نورو غمځپلو نه پند واخله. الله رب العزت ته ګران خلک پر مصیبتونو اخته وي. د غمونو در منځه وړلو لپاره دعاګانې کوه. ګټور عمل وکړه او له وزګارتوبه ډډه وکړه. په تا ویلي او ما ویلي پسې مه ګرځه. له چاره د غچ اخیستنې په لټه کې مه اوسه. ستا مصیبت ستا د ګناهونو کفاره ده. نو الله رب العزت به دې د دنیا او د آخرت ژوند ښایسته کړي. خو دا هله چې ستا هر څه د الله رب العزت لپاره وي. د الفرج بعد الشدت لیکوال لیکي چې په پوهانو کې یو تن په یو سخت مصیبت باندې اخته شو. نو خپل خپلوان یې پوښتنې ته راغلل او د هغه نه یې پوښتنه وکړه چې څه دارو او درمل دې خوړلي که نه. هغه په ځواب کې ورته وویل چې هو، لږ شپږو شیانو څخه جوړ دارو مې کارولي دي. خپلوانو یې په حیرانتیا سره د درملو په اړه پوښتنه وکړه چې دا د شپږو سیزونو نه چې دا درمل جوړ شوي هغه کومه درمل دي. هغه ناروغ په ځواب کې ویل، لومړنی شی پر الله باور دی، دویم پر دې خبره پوهېدل چې د تقدیر پریکړه حق ده، دریم دا چې صبر تر هغه څه غوره دی چې ممتحنین یې کاروي یا طبیبان یې کاروي، تر ټولو صبر غوره دی، څلورم دا چې که زه صبر ونه کړم نو څه به وکړم، پنځم دا اټکل کیدای شي تر دې لا زیات په شر کې پریوزم، شپږم دا چې ساعت په ساعت خوښي راتلی شي. نو چې ته الله لرې او د تقدیر په پریکړه باندې ته معتقد یې، نو بیا ولې خفه کیږې؟ مه خفه کېږه، له صبر نه کار واخله. یو شاعر وایي، ای زمانې، که له تا سره څه نور غمونه وي، نو هغه هم راوړه او پر ما یې انبار کړه.
او متنبی وایي زمانه دومره غمونه راتلل چې زما زړه یې د غشو په پرده کې راونغښت، اوس چې غښ شی راځي نو پر غشي لګیږي او ماتیږي، بل غشي لپاره ځای نشته دی. نو له عزت سره د اوربشو ډوډۍ او کیږدۍ تر هغه قصر او ماڼۍ زر زرې غوره ده چې په هغه کې بې ابلوتوب او په هغه کې بې عزتي وي. د الله د رحمت نه مه ناامیده کیږه. خلک په تا نیوکې کوي، په تا پسې ناوړه خبرې کوي، په صبر وکړه. د الله رب العزت رحمت ته انتظار باسه، لکه چې الله رب العزت وایي لا تقنطوا من رحمت الله، د الله له رحمت څخه مه ناهیلی کیږئ. په بل ځای کې الله رب العزت وایي ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون، د الله له رحمت نه یوازې بلاره خلک ناهیلی کیږي. په بل ځای کې الله وایي ان رحمت الله قریب من المحسنین، د الله رحمت نیکانو ته ډیر نږدې دی. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي ان ربک واسع المغفره، ستا پروردګار واقعا پراخه مغفرت والا دی. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي لا تحزن ان الله معنا، مه خفه کیږه، الله رب العزت له موږ سره دی. نو قدرمنو اورېدونکو، مسلمانانو او ورونو خویندو چې په دنیا کې ژوند کوئ، تل لپاره کوشش کوئ چې په خپل محدود ژوند کې د خپل الله د خپل ځان نه راضي کړئ. په دنیا کې د اسلام او د انسانیت دښمنان ډیر دي، د نیکانو دښمنان ډیر دي. هغوی تل لپاره د باطل او د فساد په خپرولو کې کوشش کوي، هیڅکله نه غواړي چې د توحید ناره او د توحید غږ خپور شي. هغه به تل لپاره په تاسو نیوکې کوي، هغه به تل لپاره تاسو پسې ناوړه خبرې کوي. خو تاسو مه ناهیلي کیږئ، مه خفه کیږئ، د الله رب العزت رحمت ته انتظار باسئ. الله رب العزت به تاسو ته اجر او هغوی به ذلیل او رسوا کړي. که تاسو ته څه مصیبت، تاسو ته څه تکلیف رسئ، د هغو په مقابل کې صبر وکړئ. یوازې د خلاصون لار دا صبر دی چې تا ته به الله عزت درکړي، هغوی به ذلیل او رسوا کړي. نو قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونه پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله رقیب موایا چلاری دا ازواد کدیم، رقیب موایا چلاری دا ازواد کدیم، زدر معلومیم دا ایمان بلا سوان خلما، زدر معلومیم دا ایمان بلا سوان خلما، دا غنم رنگو لگ ریوان بلا سوان خلما، سر کمیو لارسی لجانان بلا سوان خلما، بل سوک منستان و مزاک فناتا تراؤڑل، بل سوک منستان و مزاک فناتا تراؤڑل، یا رب استاد اسپن قرآن بلا سوان خلما، یا رب استاد اسپن قرآن بلا سوان خلما، دغنم رنگو لگ ریوان بلا سوان خلما، سر کمی ولارسی لجانان بلا سوان خلما، بهار سر کا نظرانہ سی پبدل دمینیم، بهار سر کا نظرانہ سی پبدل دمینیم، لیدا سی گچی او تاوان بلا سوان خلما، لیدا سی گچی او تاوان بلا سوان خلما، دغنم رنگو لگ ریوان بلا سوان خلما، سر کمی ولاد سی لجانان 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 بلا سوان خلما.
مدان غم دی و خرم د عشق ولا راچ رات لم د عشق ولا راچ رات د جوان لار عشق ولا راچ رات لم د عشق ولا وران دی کون کئ مولوی محمد یاسین فهیم دجوان لا در پس ډېر وزوري دم د عشق لار چې راتلم د عشق لار چې راتلم پستر ګړون مې د زړه خوند څه فکرو سره مې ژوند ملنګۍ ته دې اړوند بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي قدرمنو اوریدونکو زموږ د نننۍ خپرونې موضوع هغه د الله رب العزت د وجود بیان او په هغه باندې عقیده ساتل او د هغه دلایل ځکه د یو مسلمان لپاره د ټولو نه لومبنۍ بنیادي عقیده په الله تعالی باندې ایمان راوړل دي یو انسان په دنیا کې څومره نیک کارونه وکړي په هر څیز باندې ایمان ولري خو هغه د الله په وحدانیت باندې ایمان ونه لري نو هغه ته مسلمان نه ویل کیږي نو د یو مسلمان لپاره د ټولو نه لومبنۍ بنیادي عقیده په الله تعالی باندې ایمان راوړل دي جبرائیل امین علیه الصلاة والسلام یو ځل په انساني شکل کې د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله په خدمت کې حاضر شو او څه سوالونه یې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وکړل او په هغه کې ړومبنی سوال دا و چې مل ایمانو یا رسول الله چې د الله پیغمبره ایمان څه څیز دی ایمان څه ته وایي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان تؤمن بالله وملائکته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت ایمان د دې څیز نوم ده چې ته په الله باندې ایمان راوړې د هغه په فرشتو باندې ایمان راوړې د هغه په کتابونو باندې ایمان راوړې د هغه په رالیږل شوو رسولانو باندې ایمان راوړې او د قیامت په ورځ باندې ایمان راوړې تقدیر باندې او د مرګ نه پس ژوندي کېدو باندې ایمان راوړې دا د رسول الله ځواب و جبرائیل امین ته نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ټول څیزونه ذکر کړل او وی فرمایل چې په الله تعالی باندې ایمان راوړل دي یعنی ایمان څه ته وایي په الله تعالی باندې ایمان راوړل دي د ټولو نه لومبنی څیز چې رسول الله هلته ذکر کړه هغه څه و ان تؤمن بالله چې ته په الله باندې ایمان راوړې او د ایمان راوړلو په سلسله کې د ټولو نه لومبنی عقیده د هغه وجود منل دي چې ذات د الله تعالی موجود دی ځکه چې هغه موجود ومنو نو هله به خبره وړاندې چلیږي چې بیا په الله باندې ایمان راوړو د هغه خالقیت د هغه مالکیت او د هغه عالمیت او د هغه قدرت د بیا وروسته منو ځکه کوم سړی چې د الله تعالی وجود نه مني د هغه په وړاندې د الله د توحید یا د فرشتو او رسولانو ذکر کول دا ټولې خبرې به بیمعنا وي په مخکې زمانه کې هم داسې انسانان ول چې هغوی به الله نه منه او هغوی به په دې فکر کې و چې دا کائنات په خپله جوړ شوي او دا نظام په خپله چلیږي او دا کارونه ټول د تقاضا مطابق کیږي په نننۍ زمانه کې هم داسې کسان شته چې هغوی هم د الله د وجود نه منکر دي لکه کمونستان چول د الله وجود یې نه منه نو د الله تعالی د وجود ثابتولو لپاره د دین علماو واقعي علماو همیشه د منکرینو په وړاندې داسې دلیلونه بیان کړي دي چې هغې ته فطرتي دلیلونه وایي یعنی د دنیا د سیزونو پیش کولو سره د الله وجود ثابت کړی دی او دا دلیلونه دومره ښکاره او واضح دي چې د جاهل نه جاهل سړی هم دې باندې پوهیږي او همدارنګه
هغه څوک چې عالم وي الله څه پوهه ورکړي هغه به پخپله پوهیږي. زه به څو واقعې تاسو ته واورم. حضرت امام شافعی رحمه الله نه چا پوښتنه وکړه چې تا د الله وجود څنګه وپیژندلو، یعنی څنګه پوه شو چې الله موجود دی او الله یو دی. امام شافعی رحمه الله ورته وفرمایل چې ما الله رب العزت د توتانو د پاڼو نه وپیژندلو. د توت ونه به م لیدلی هغه ځان ته ښې پاڼې لري. ما الله رب العزت د توت د پاڼې نه وپیژنده. وای څنګه دې وپیژنده؟ ځکه وای دا پاڼې دي چې دا چیلی یې خوري، او دا پاڼې دي چې هغه اوسۍ او هغوی یې خوري، او دا پاڼې دي چې د وریښمنو چینجي یې هم خوري. نو چې کله یې چیلی وخوري یا غوای یې وخوري، نو هغې ته الله رب العزت د دې نه شودې ورکوي او د هغو نه بچه هم پیدا کی. او دا پاڼې چې کله اوسۍ او آهو خوري د هغې خېټې نه مشک راوزي، او دا پاڼې چې کله د ریښمنو چینجی وخوري نو د خېټې نه وریښم راوزي. که چیره دا د طبیعت په تقاضا سره پخپله کیږي، نو دا فرق ولې دی؟ یو سیز دی چې مختلف سیزونه یا مختلف حیوانات خوري او د هغه نه مختلف سیزونه پیدا کیږي، دا پخپله باندې نه کیږي، بلکې یو زبردست خالق او مالک شته چې الله دا کارونه کوي. دا فطرتي دلیل دی، په دې باندې هر څوک پوهیږي. دویمه واقعه د امام احمد بن حنبل رحمه الله، جلیل القدر عالم امام، د هغه نه چا پوښتنه وکړه چې تاسو الله رب العزت څنګه وپیژندلو. د هغه نه چا پوښتنه وکړه چې تاسو الله څنګه وپیژندلو. امام محمد ورته وفرمایه چې ما الله داسې وپیژندلو چې د سپینو زرو یو کور ما ولید، چې هغه سپینو زرو کور نه دروازه درلودله او نه یې کړکۍ درلودله، او نه په هغه کې څه د هوا تللو لاره وه. نو ناڅاپه د هغه محل دیوال وچاودو، د هغه کور دیوال ونړېده، د هغه نه یو زناور راووتلو چې هغه بر راووتلو. نو داسې حرکتونه شروع کړل لکه چې هغه ته باقاعده دننه تعلیم ورکړی شوی. خلکو پوښتنه وکړه چې امام، دا د سپینو زرو محل څه څیز دی؟ دا د سپینو زرو محل یا کور کوم شی دی؟ امام احمد بن حنبل رحمه الله ورته وفرمایل چې تاسې هګۍ ته نه ګورئ، د چرګې هګۍ ته. دا خو د سپینو زرو کور دی چې په دې کې سوری هم نشته. د چرګې لاندې شل یویشت ورځې ایښودو نه پاس چې کله د دې دیوال مات شي، نو د دې د منځ نه یو وړوکی چرګوړی راووزي، او بهر ته چې کله راووزي نو بغیر د چا د ښودلو نه د یو تجربه کار په شان هغه آوازونه کوي او دانه خوړل شروع کړي. نو په هګۍ کې دننه د هغه جوړوونکی او د دانې اخیستل هغې ته چا ښودلي دي؟ دا خو هغه خدای دی چې کوم احسن الخالقین دی، فتبارک الله احسن الخالقین. او دا صرف د چرګې بچی نه ده، تاسې د غوا بچی وګورئ چې هغه کله د غوا نه پیدا شي، نو هغه پیدا کیدلو سره د خپل مور سینې سره په خپله خوله لګوي او د هغې نه شودې روي. دا چا ورښودلي؟ تاسې د انسان ماشوم وګورئ چې الله زموږ یوې خور او مور ته اولاد ورکوي، هغه چې کله راپورته کړي د خپل مور سینې سره خوله لګوي او رودل شروع کوي. اوس هغه کم ذات دی چې دې ته یې ښودنه کړې ده چې ستا خوراکه او ستا رزق د ستا د مور په سینو کې دی؟ دا چا ورښودلي؟ او بیا دا چا ورښودلي؟ ته دا په خولې کې واخله، او سر په خولې اخیستلو سره چې تې په خولې کې واخلې تا ته شودې نه راځي، بلکې هغه ته به زور ورکوې، ته به یې روې. سبحان الله. قدر منو اورېدونکو، تاسې په خپله لږ فکر وکړئ، ماشوم په دغه وخت کې په څه ژبې او لغت باندې نه پوهیږي. آیا چې د ټولې دنیا ماهر تجربه کار پروفیسران ډاکتران سایزدانان راټول شي، د پیو سکلو او رودلو طریقه ماشوم ته ښودلی شي؟ بلکل نشي. دا د الله د قدرت نظارې دي. دا خبره ده چې حضرت موسی علیه السلام د فرعون د سوال په جواب کې وفرمایله چې کله فرعون پوښتنه وکړه فمن ربکما یا موسی، ستاسو رب څوک دی موسی؟ موسی علیه السلام ورته ویلې ربنا الذي اعطا کل شیء خلقه ثم هدا، زموږ رب هغه دی چې هغه هر څیز پیدا کړو بیا یې هغه ته هدایت وکړو. یعنی کوم کار چې هغه و هغه الله هغه ته ور وښودلو. نو قدرمنو اورېدونکو،
دا د الله تعالی د وجود فطرتي دلیلونه دي چې په دې فطرتي دلیلونو باندې د الله وجود ثابتیږي. درېمه واقعه زمونږ د امام د پیشوا صاحب الزهد و تقوا امام ابو حنیفه رحمه الله واقعه ده. د امام ابو حنیفه رحمه الله په زمانه کې د هغه وخت بادشاه د هغه په دربار کې یو دهری چې د الله د وجود نه منکر و هلته راښکاره شه او مسلمانانو ته د مناظرې اعلان وکړه چې څوک دي ما سره مناظره وکړي. هغه دهری و د الله وجود یې نه منه. تاسې په کوم رب باندې ایمان لرئ؟ تاسې اول د هغه وجود ثابت کړئ، دې دهری به دا خبرې کولې. نو د هغه وخت پادشاه امام ابو حنیفه رحمه الله پسې سړی ولیږه. امام تر ځای ورسېده نو امام صاحب د هغه نه ټول حالات واورېدل. ویلی چې داسې دهری دی، هغه د الله د وجود نه منکر دی، او دای ویلی دی چې د ستاسو هغه لوی نه لوی عالم ما ته راولی چې هغه زما مناظره وکړه. امام صاحب هغه ته وفرمیل چې ته لاړ شه، زه اوس په نیم ساعت کې در رسېږم، در ځم در پسې. هغه قاصد چې پادشاه رالیږلی و هغه واپس لاړه. نو پادشاه ته یې وویل چې امام صاحب په لږ وخت کې رارسېدونکی دی، راوش. نو دهری هم پادشاه هم او د هغه دربار ټولو خلکو انتظار شروع کړ چې امام صاحب به راځي. امام صاحب تقریبا درې ساعته پس دربار ته راورسېد. چې کله امام صاحب راورسېده نو د امام صاحب په لیدلو سره په دربار کې د ناستو مسلمانانو مخونه د خوشحالۍ نه ځلېدل. پادشاه هم شکایت وکړه او دهری هم شور جوړ کړ چې تاسو وعده خلافی وکړه. تاسو ویلي و چې زه په نیم ساعت کې راځم او تاسو درې ساعته او څلور ساعته تیر کړل. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. یو بې وسۍ نه ګیله منو بل نصیب د ډېر غمجنو لارې لرې لادیدنو په انتظار وسوځېدم د عشق په لاره چې راتلم د عشق په لاره. قدر من اوریدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړي. نو پادشاه هم شکایت وکړه، دهری هم شکایت وکړه، امام صاحب ته ویلې چې تا وعده خلافی وکړه، تا نیم ساعت ویلی و او ته څلور ساعته او درې ساعته پس راغلی. نو امام صاحب د دربار خلکو طرف ته متوجه شو او د خپل د ناوخته راتللو عذر بیان کړو چې ما سره نن یو عجیبه او ناشنا واقعه راپیښه شوه، د هغې په وجه باندې په ما باندې ناوخته شوه او زه ناوخته راورسېدلم. نو امام صاحب وفرمایل چې زه کله د کور نه راووتلم چې کله د دجلې دریاب غاړې ته راغلم، نو زه به د دجلې سیند نه راپورې وتلم، بیا به پادشاه کور ته راتلم. هلته چې زه ګورم بلکل هیڅ کشتی هم نشته او هلته کوم کشتیوان ما ته هم په نظر نه راځي، نو زه پرې خوشحاله شوم چې اوس څه وکړم. په دې سوچ کې ومه چې ناڅاپه زما د سترګو په وړاندې هغه ونې چې د دجلې د دریاب په غاړه باندې لګېدلې وې هغه په خپله کټ شوې. هلته څوک نه و چې کټې کې په خپله کټ شوې، او بغیر د هغه نه چې هلته کوم نجار او ماشین وي د هغو ونو نه لویې لویې تختې جوړې شوې. او ما ورته کتلې چې بیا دغه تختې په خپله سره یو ځای ولګېدلې او د دریاب نه د اوسپنې میخونه راووتل، هغه په خپله په دې تختو کې ولګېدل. څوک تخته لګوونکی دلته هم نه و، او څوک هم نه و چې دا میخونه او دا کوکې ټک وهي. کشتۍ تیاره شوه. چې کله کشتۍ تیاره شوه بیا د خپله دریاب نه یو قسم تارکول او قیر راووت چې هغه د کشتۍ د تختو په منځ کې هوار شو تر څو چې کشتۍ ته اوبه پورته نه شي. کم کشتیوان هم نه و، دا کشتۍ خپله په دریاب کې روانه شوه، زما خواته راغله. نو زه په دې کې سور شوم او هغه طرف ته زه د دې نه کوز شوم، نو ځکه زه ناوخته راورسېدلم. نو دا عجیبه او ناشنا واقعه پیښه شوه چې د دې په وجه ما باندې ناوخته شوه. او امام صاحب ویلې زه معذرت غواړم چې تاسو ته څه تکلیف ورسېده او تاسو انتظار وکړه. امام صاحب چوپ شو. نو هغه دهری فهرن ویلي چې امام صاحب دا خلک تاته امام وایي او خپل ټولو نه لوی عالم تاسو ته وایي، خو تاسو د بیوقوفي او د کمه قالتوب خبرې کوئ. او هغه دهری ویلې نعوذ بالله، ته ماته پاگل او ته ماته کم عقل معلومیږي، آیا داسې هم کیدای شي؟ او آیا دا خبره هم عقل کې راتلی شي چې بغیر د کم نجار نه دې ونه پخپله پرې کړی شي
او بغیر د کوم نجار نه د تختې پخپله جوړې شي، بغیر د هغه چا نه چې میخونه ولګیي هغه تختې دې پخپله یو ځای شي، او په هغه کې دې میخونه پخپله ولګي، او بغیر د کوم کشتیوان نه دې کشتۍ پخپله روانه شي. څومره لویه د بیوقوفي خبره ده، دا څومره لوی دروغ دی ویلي دي. ما ته خو ته بیوقوفه معلومیږي، دا دهری امام صاحب ته ویلي. امام صاحب خاموشي او اطمینان سره د هغه ټول تقریر واورېدلو. کله چې هغه خپل تقریر ختم کنو، امام صاحب د دربار خلکو طرف ته متوجه شه، او دی دهری طرف ته هم متوجه شه، او ورته ویلې چې ای بیوقوفه. امام صاحب ورته وایي، هر کله چې یو وړه شان کشتۍ په خپله نشي جوړېدلی او بغیر د یو چلوونکي نه هغه نه روانېږي، ستا عقل د دې منلو دپاره تیار نه دی. نو دا دومره لویه د کایناتو کشتۍ چې د دې فرش دومره لویه ځمکه ده، او د دې چت دومره لوی آسمان دی، او په زرګونو قسمه مخلوقات په دې کې اوسیږي، او د یو مقرر نظام لاندې دا کشتۍ داسې روانه ده چې د زرګونو کلونو تیرېدو با وجود د دې په نظام کې په اندازه د یو دقیقې هم فرق رانغی، د دې په نظام کې څه نقصان رانغی. دا دومره لویه کشتۍ بغیر د یو جوړونکي نه پخپله جوړه شوه، او بغیر د یو چلونکي نه پخپله چلیږي. دا زیاته د بیعقلی خبره ده، او که د یوې وړې شان کشتۍ پخپله جوړېدل او پخپله چلیدل، اوس ووایه چې زه بیوقوفه او کم عقل یم، او که ته بیوقوفه او لیونی. چې ته دا وایه چې دا کائنات پخپله جوړ شو او پخپله د دې نظام چلیږي، او د دې جوړونکی او چلونکی څوک نشته. نو چې کله امام صاحب دا خبره وویله، په خلکو کې نارې جوړې شوې. دهری شکست وخوړو، او د هغه سره هیڅ جواب نه و. نو امام صاحب د یو فطرتي دلیل په وجه باندې د الله وجود ثابت کړ، او امام صاحب یو فطرتي دلیل د هغه په وړاندې پیش کړو، او داسې عجیبې طریقې سره پیش کړو چې دا دهری سره او د دهری په پوهه کې هم راتلی شو، او دهری سره کوم جواب هم نه و. د حضرت علی کرم الله وجهونه چا پوښتنه وکړه چې تاسو خپل رب څنګه وپیژندل؟ هغه ورته ویلې، عرفت ربی بفسخ العزائم، ما خپل پروردګار د پخو ارادو ماتېدو نه وپیژندلو. انسان چې کله یو کار کول غواړي، د هغه پخه اراده کوي، د هغه د پوره کولو دپاره ټول اسباب هم جمع کوي، خو بیا هم دې ځل هغه کار نه پوره کیږي. نو معلومه شوه چې د دې نه پورته یو بل طاقتور ذات موجود دی چې په هغه کې البته نقصان راولي او ستا اراده نه پوره کوي. په انسانانو کې زرګونو آرزوګانې او هیلې موجود دي، او د خپل مقصد کامیابیدلو دپاره په زرګونه اسباب تیاروي، خو کامیابي په سلو کې یو سړي ته کیږي، یو کم سل ناکامه پاتې کیږي. څوک غواړي چې اولاد مې وشي، دوایانې خوري، دعاګانې کوي، تاویزونه کوي، تارونه په خپل غاړه کې تړي، شل کاله تیرېدو باوجود د اولاد نعمت هغه ته نه حاصلیږي. بعضې غواړي چې اولاد مې ونه شي، خانداني منصوبه بندي باندې دوایانې خوري، خو اولاد بیا هم پیدا کیږي. نو یو غواړي چې اولاد وشي خو نه کیږي، دویم غواړي چې اولاد مې ونه شي خو کیږي، یو غواړي چې نفه وشي خو تاوان کیږي. نو په دنیا کې انسان په زرګونو خبرې غواړي چې دا وي او دا وي، خو د هغې د غوښتلو او اسبابو اختیارولو باوجود څه هم نه کیږي. او بعضې کارونه دی نه غواړي، بلکې کوشش کوي چې داسې ونه شي، خو هغه کار بیا هم کیږي. مړه کیدل څوک غواړي؟ چې کله د مرګ وخت راشي، نو په سلګونو متخصصین ډاکتران تاسو راټول کړئ، آیا هغه څوک بچ کولی شي؟ لکه چې الله فرمایي، فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حینئذ تنظرون، د مړه کیدونکي روح د بدن نه راوځي، چې کله حلق ته رارسي نو تاسو هغه سره ناست یئ، ورته ګورئ. ونحن اقرب الیه منکم ولکن لا تبصرون، او موږ تاسو نه هم زیات دې مړه کیدونکي ته نږدې یو، خو تاسو موږ نشئ لیدلی. او ورپسې وایي، فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین، که تاسو په خپله دې وعده کې رښتینی یئ چې جزا او سزا به نه وي، نو د مړه کیدونکي روح ولې نه واپس کوئ؟ روح خو بیرته ورته راولئ. نو قدرمنو اوریدونکو، د انسان خواهشات نه پوره کیږي، چې د دینه معلومیږي چې د انسان د پاسه څوک بل ذات شته چې د هغه حکم او ارادې او قدرت سره هر څه کیږي. زموږ غوښتلو او نه غوښتلو سره څه نه کیږي، بل ذات شته چې هغه چلی. د عربو یو شپونکی و، هغه نه پوښتنه وشوه چې ته الله څنګه وپیژندل؟ هغه وایي، البعرة تدل على البعير والآثار تدل على المسير والسماء ذات البروج والأرض ذات الفجار كيف لا يدلان على اللطيف الخبير. سبحان الله، څومره عجیبه خبره ده چې یو انپړ او ناپوه سړی هم پوهیږي، او وایي چې په لاره کې د اوښ پچې کتلو سره دا معلومیږي چې په دې ځای کې څه اوښ تلی دی.
او قدمونو نکو لیدلو نه دا معلومیږي چې دلته څوک تیر شوي دي. نو دا د لویو لویو سپوږمۍ نه مر او سپوږمۍ والا آسمان او دا دومره فراخ ځمکه د داسې ذات په وجود باندې ولې دلالت نه کوي چې کوم لطیف دی او خبیر هم دی؟ نو قدرمنو اوریدونکو، د اسلام علماو د الله د منکرینو په وړاندې هر زمانه کې داسې قسمه دلیلونه پیش کړي دي چې هغوی چپه خوله پاتې دي، نورې څه ویلی هم نه دي. په قرآن کریم کې الله رب العزت هم د خپل وجود ثابتولو دپاره د فلسفیانه دلایلو په ځای د کائناتو مختلف سیزونه پیش کړي دي او د غور او د فکر دعوت یې ورکړی. د دې قرآني دلیلونو معمولی شان نظاره به انشاءالله تاسو ته په بلې خپرونه کې زه وړاندې کړم. قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ مو نیکمرغه. پاک الله مو مل شي. علم با عمل کوي مزل کی تقوا سرا پام چې دوک نشي پام چې دوک نشي خواهشات د دنیا سرا علم با عمل د جوان لار کی تقوا سرا پام چې دوک نشي پام چې قدر منوریدونکو، اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب عالمانه وینا ته. دې ته فکر وکړه چې دا خلق د فاضل بولي دې ته فکر وکړه چې د ژوند نه وکړه تخیل ګرانه د خپل نوم د معنا سره پام چې دوکه نشي پام چې دوکه نشي خواهشات د دنیا سره علم با عمل علم با عمل کوي مزاله کې تقوا سره پام چې دوکه نشي پام چې دوکه نشي خواهشات د دنیا سره علم با عمل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دلی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د دردونو نعمت او د پوهې او د خوشحالۍ لاسته راوړنه. درد او الم تل لپاره دا ناوړه نه وي. ستا په بدن باندې چې څومره دردونه راځي، په تا باندې چې څومره غمونه راځي، دا تل لپاره ناوړه نه وي، بلکه کله ناکله د یو چا ښه د دردونو په ګاللو کې نغښتي وي. دعاګانې او رښتینې تسبیحات له دردمند سره مل وي. تاسو وګورئ، زده کوونکی د زده کړې په بهیر کې دردونه ګالي چې عالم ورڅخه جوړیږي، په پیل کې سوځیږي خو په پای کې رڼا ورکوي. شاعر هم په پیل کې ربړیږي، کړیږي او د خپل زړه وینې خوري چې کړاوونه یې ګالل، لنډه دا چې پر یو اغیزمن ادب باندې بیا دا شاعر واوري چې مشاعر او زړونه په خوځښت راولي. کم زده کوونکی چې په خپله خوښه خپل سره ژوند پیل کړي او د علم په پلټنه کې سختي نوي ګاللې، له بحران او ستونزو سره نوي مخ شوی، دغه ډول زده کوونکی به تل تنبل او لټ وي. په علم کې به هیڅ خیر او برکت نه وي. دا خبره به هم قدرمنو اوریدونکو تجربې تاسو ته ثابته کړي وي. نو که په دنیا کې څومره درد تیروي، د درد نه به وروسته الله رب العزت تا ته نعمت درکوي.
تاسو وګورئ، هغه زده کوونکی، هغه طالب العلم چې کله د علم په لاره کې قدم دی، په دې بهیر کې هغه ډیر دردونه ګالي، په پیل کې سوځیږي خو په پای کې بیا رڼا ورکوي، ټول عالمونه رڼا کوي. او دا تاسو ته هم معلومه ده، کم شاعر چې ستونزې ونه ګالي او د زړه وینې د کاغذ پر مخ توی نه کړي، شعر او شاعري هم بې خونده وي، ځکه چې دغه ډول شاعري له ژبې څخه راوتلې خو له زړه څخه یې سرچینه نه وي اخیستې. تر دې هم په لوړه سطحه مثال د هماغو لومړنیو مسلمانانو دی چې د پیغمبرۍ په پلیزه کې ژوند کاوه. هغوی د لوی ایمان، پاکو زړونو، رښتینې لهجې، ژورې پوهې خاوندان ول، ځکه چې هغوی له حق سره د ملګرتیا په ډګر کې تر بل هر چا زیاتې ربړونې ګاللې وې، لکه چې الله رب العزت د هغو مسلمانانو په اړه فرمایي: ما کان لأهل المدینة ومن حولهم ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يتؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يزيع أجر المحسنين. الله رب العزت فرمایی د مدینې اوسیدونکو او د شاوخوا او بانډکچیانو ته دا هیڅکله نه ښایي چې د الله پیغمبر یې پریښی او په کور ناست وی، چې دوی د الله پیغمبر پریږدي او دوی په کورونو کې کښېني او له هغه نه په بې پروایی سره د خپلو ځانونو په فکر کې شوي وی، ځکه چې داسې به هیڅکله نه وی چې هغوی د الله په کار کې د لږې تندې او بدني تکلیف څه کړاوونه وګالي او د حق د منکرانو چې کومه لاره بدې شي هغوی پرې ګمګام واخلي او له کوم دښمن څخه چې له حق سره یې دښمني وي څه غچ واخلي او د هغه په بدل کې هغو ته یو نیک عمل ونې لیکل شي. الله رب العزت فرمایي دوی داسې خلک دي چې دا تکلیفونه دوی ته نه رسیږي مګر الله رب العزت به دوی ته نیک عمل لیکي. دا باوري ده چې الله د نیکانو د خدمت حق نه ضایع کوي، الله به د دوی د خدمت حق ضرور ورکوي. پر دې سربیره نورې داسې بیلګې هم شته چې د لوړو او ژورو په ګالنو یې غوره نوښتونه رامنځته کړي دي: ولکن کره الله انبعاثهم فثبتهم وقیل اقعدوا مع القاعدین. الله وایي د هغو پاڅون له سره د الله خوښ نه و د منافقینو، ځکه خو یې هغوی سست کړل او هغوی ته ویل شل چې کښېنئ له ناستو سره. هغه وایس چې د خپل وایس په دردونو کې ربړیږي د هغه خبرې د زړونو تل ته کښېنوځي، ځکه چې وعز یې له درد او علم څخه سرچینه اخیستی وي. نو هر درد او هر کړاو تاسو دا ناوړه مه ګڼئ، دا ځانته ځانګړي نعمتونه لري. الله رب العزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. هغه زموږ طالب العلمان، هغه زموږ ورونه چې په اول کې دوی دردونه کړاوونه ګالي، خو الله رب العزت وروسته دوی ته د علم نعمت ورکوي. الله رب العزت دوی د پوهې لور ته روانوي، لکه الله رب العزت فرمایي: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما وكان فضل الله عليك عظيما. الله وای او تا ته یې هغه څه ښودلي دي چې تا ته معلوم نه ول، او پر تا د الله لورونه ډیره زیاته ده، ځکه ناپوهي د ضمیر مړینه او د ژوند وژل دي چې دا د عمر تباهي ده. نو هر مسلمان باید په خپل ژوند کې پوهه ترلاسه کړي، که په اول کې درد او کړال ګالي، په آخر کې به الله رب العزت دا په خپلو نعمتونو کې راونغاړي. ناپوهي د ضمیر مړینه او د ژوند وژل دي چې دا د عمر تباهي ده. اني اعزک ان تکون من الجاهلین. الله وایي زه تا ته نصیحت کوم چې خپل ځان د ناپوهانو په څیر ونه ګرځوې. د دې برعکس، له علم پرته انسان هسې مړی دی او بې علمي د مړو په څیر ژوند کول دي، او علم د سترګو رڼایي او د روح غښتلتیا ده. هغه څوک چې عالم دی سترګې به روښانه وي او دغه روح به هم روښانه وي. د پوهې پر مټ انسان له خپل زړه نه تنګي لرې کوي او ډاډمني ترلاسه کوي. پوهه ده چې له لاسه وتلی شی بیرته انسان ته په واک کې ورکوي، او دا هم انساني فطرت دی
چې له نوو شیانو سره آشنایي پیدا کوي، او د دې برعکس ناپوهي د زړه او روح سکون له منځه وړي. په ناپوهي کې نننۍ ورځ هم د پرون په څیر ده، نو له دې امله که څوک نیکمرغي غواړي باید پوهه ترلاسه کړي چې نن یې له پرون سره توپیر ولري، په دې معنی چې نن یې باید تر پرونه ښه وي. د پوهې په اړه الله ربالعزت په خپل کلام کې فرمایي: وقل رب زدني علما اقرا باسم ربک الذي خلق. الله رسول الله ته وایي چې دعا وکړه چې ای پروردګاره ما ته لا زیات علم راکړه، او ولوله ای پیغمبره د خپل رب په نامه چې هغه پیدا کړ. همدارنګه رسول الله فرمایي: من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. د چا په اړه چې الله د خیر اراده وکړي نو په دین کې پوهه ورکړ برخه کړي. تاسو وګورئ بقی بن مخلط له اندلس نه په دې نیت د بغداد لاره نیسي او روانیږي، چې هلته به امام احمد بن حنبل رحمه الله نه د حدیث و علم زده کړم. او تاسو ته معلومه ده چې د اندلس نه تر بغداده پورې څومره لار ده؟ په زرګونو کیلومتره مزل دی چې په میاشتو کې هلته موټر نه رسیږي. په حضرت بقی پیاده د اندلس نه د بغداد لور ته روانیږي. چې کله بغداد ته رسیږي، بغداد ته تر رسیدو وروسته پر دې پوه شو چې امام احمد بن حنبل د خلق القرآن مسئلې له امله په کور کې تر څارنې لاندې بندي دی. دا یو اختلافي مسله وه. په دې باندې علما ډېر ښه پوهېږي چې په دې مسئله کې حضرت امام احمد حنبل په خپل کور کې بندي و او تر څارنې لاندې و، او څوک ورسره د لیدنې کتنې حق هم نه لري. حضرت بقی په تشویش کې شو چې تر دومره مزله وروسته که له لاسته راوړنې پرته بېرته ستون شم نو دا ښه نه ده، ځکه زما خواري به بې ځایه لاړه شي. نو له ځان سره یې پریکړه وکړه چې زه باید د دروازې مخې ته کینم تر دې چې ورسره وګورم. درې شپې ورځې د امام احمد بن حنبل صاحب دروازې مخې ته تېرې کړې. لنډه دا چې د هغه خدمتګار را ووته، نو بقی بن مخلد ورته خپله قیصه وکړه چې د څه لپاره راغلی او څه غواړي. امام صاحب چې خبر شه نو په څه بهانه یې ورسره وکتل، او دواړه پر دې پریکړه وکړه او په دې باندې هم نظری شول چې ته د سوالګل په بڼه کې راځه او زما د کور مخې ته کینه او خیرات غواړه، نو زه به هم د خیرات درکولو په بڼه درکوزم او په منډه به یو حدیث د محمد رسول الله تا ته وایم. دواړو تر یو کاله پورې همداسې کول، او کال وروسته چې بقی خپل کلي ته ستون شو نو مسند بقی بن منخلد یې ولیکه چې ټوله د علم نړۍ یې پرې خړوبه کړه. ګوري هغوی د علم دپاره څومره تکلیف ایسته، نو د هغه درد او غم نه وروسته الله دې ته نعمت هم ورکه. نو هر درد او هر علم ناوړه نه وي، د هغه نه به وروسته الله تا ته ډېرې خوشحالیانې او ډېر نعمتونه هم درکوي. نو د پوهې په راسته راوړلو کې، د علم په راسته راوړلو کې خامخا ستونزې او تکلیفونه شته، هغه وګاله، په هغه باندې زغم او صبر وکړه چې الله تا ته نعمتونه درکړي. نو څومره چې په درد کې ژوند کوي، په غم کې ژوند کوي، د خوښۍ د ترلاسه کولو هنر زده کړه. غم او درد پرېږده، ځکه د زړه خوښي او د زړه ټیکاو له سترو نعمتونو څخه ګڼل کیږي، ځکه چې د زړه خوښي د ذهن ته ثبات، ذهن ته ثبات او نفس ته ډاډمني کوربښي. او هغه څوک چې په غم کې ژوند کوي، هغه څوک چې په غم او په درد کې ژوند کوي، د هغه ذهن به هم ثابت نه وي، د هغه نفس به هم ثابت نه وي. علما ویلی دی چې خوشحالي او خوښي لاسته راوړل یو داسې هنر دی چې هغه زده کړې ته اړتیا لري. څوک چې پر دې هنر باندې وپوهیږي چې خوشحالي څه ډول او څنګه ترلاسه کیږي او ګټه ترې څنګه اخیستل کیږي، نو هله به د ژوند په خوږو باندې پوه شي. نو په دې لړ کې تر ټولو لومړنی اصل دا دی چې انسان باید زغمناک او صابر وي. له مصیبتونو سره د مخ کېدو په صورت کې باید زغم ونه بایلي، او نه له خنډونو سره د مقابلې پر مهال د دوه زړهتوب ښکار شي، ځکه زړه چې څومره غښتلی او پاک وي نو روح به هم رړون او ځواکمن وي، او بیا په زغرده له ستونزو سره مقابله کولی شي. د دې برعکس د فطرت له کړکېچنو سره له مقابلې نه ډارېدل او دوه زړهتوب رنځونه، دردونه او وهمونو ته لاره جوړوي. د مصیبتونو پر مهال وویلا کول او په وړو وړو خبرو هیجاني کیدل، غوسه کیدل او اندېښنې او لا ډېرې ستونزې رامنځته کوي. خو هغه څوک چې د غوسې پر مهال له صبر او زغم څخه کار اخلي،
ټولې ستونزې به یې اسانه هوارېږي. کله چې یو ځوان له مرګ سره لوبې کولی شي، نو د ستونزو او مصیبتونو ګالل ورته اسانه خبره وي. د سرور او خوښي، د دښمنانو تګلاره، تنګنظري او د نورو په پرتله یوازې خپل ځان ته ارزښت ورکول دي. الله ربالعزت خپلو دښمنانو ته په دې ټکیو کې اشاره کړې. الله فرمایي اهمتهم انفسهم، هغوی ته یوازې همدا خپلې ګټې ارزښت درلود، بل شی ورته ارزښت نه لري. دغه ډول لن فکری خلق او ځانپالي خلق ټولې ښېګڼې په خپل ځان کې ګوري او نور ټول مخلوق یې په سترګو کم راځي او د نورو په اړه هیڅ فکر نه کوي او نه د بل لپاره ژوند کوي، یعنې په هر څه کې خپلې ګټې په پام کې نیسي. نو موږ باید یو څه شېبې د بل لپاره هم ژوند وکړو، لږ د بلو ګټو په خاطر د خپلو ګټو قرباني ورکړو، نو هله به سوکاله او د خوښۍ ډک ژوند ولرو. نو زغم او صبر او عاطفه داسې یو شی دی چې انسان ته خوشحالي او سرور په برخه کوي. راشه دردونه پرېږده او خپل فکر ته واګې واچوه. د خپل فکر خپل سری مه پرېږده، او که همداسې خپل سری پرېږدې، نو د غمونو دوسیې به درته پرانیزي او له پیدایښت نه تر ننه پورې د ناهیلو ټولې کیسې به درته وکړي. ژوبله ماضي او اندېښمن راتلونکی به دې مخې ته نیغ ودروي چې هغه ستا احساساتو ته په ټوله مانا ټکان ورکوي. نو خپل فکر د یو ګټور عمل په سرته رسولو متمرکزه کړه. و توکل علی الحی الذی لا یموت، پر هغه الله توکل وکړه چې ژوندی دی او هیڅکله هغه مړ کیدونکی نه دی. او بل دا که غواړي چې له دردونو او غمونو نه خلاص شي، خوشحاله ژوند ولري، نړۍ ته فقط دومره ارزښت ورکړه چې څومره ارزښت لري یا څومره ارزي. دنیا هسې لهو لعب دی، نو له د دنیا نه مخ اړول پکار دي، ځکه چې دا د بیلتانه، سکنۍ او د فجایې او د فحاشیو ناسکه مور ده. د داسې صفت لرونکی سیز دومره د پام وړ کله کیدای شي چې ته د خپل ټول دنیا او د ژوند پام دې ته واړی. تاسو لیدلي ډېر غټان او ډېر مخکینی خلک چې پراخه خزانې یې راټولې کړې وې څه شول؟ نه هغوی پاتې دي او نه د هغوی خزانې. همدارنګه د ژوندانه د آدابو په ترڅ کې ویل کېږي چې خوښي او د خوښي لاملونه په هڅه او کوښښ ترلاسه کیدای شي او بیا وروسته طبعي بڼه خپلوي، او د دنیا ژوند یوازې د دې وړ هم نه دی چې هغه ته فقط په تریو تندي وکتلی شي. تیارې خوښي لاسته راوړه، ښه اخلاق لاسته راوړه، بیا به دا خوښي د ستا طبیعت وګرځي، د اخلاق به د ستا طبیعت وګرځي. په دنیا کې کله ناکله یو انسان د بل انسان د مرګ اعلان کوي په داسې حال کې چې خپله د ده خبر په خپله خپرېږي. دا هم حقیقت دی چې د ژوندانه څخه ټول په ټوله د خفګان نښې او اغیزې نشي لرې کولی، ځکه ژوند همداسې پیدا شوی چې په دې کې به څه نا څه خفګان وي. لقد خلقنا الانسان في كبد انا خلقنا الانسان من نطفه ابشاج نبتليه. الله بقول زي كده خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا. حقيقه الله ويمن انسان بسختي كي پیدا کړی دی. الله ويمن انسان ليوي گړي شوی نطفه څخه پیدا کړ چې هغه موږ وازمایو، په هغه باندې امتحان وکړو. الله بیا فرمایي چې مرګ او ژوند د دې لپاره ما پیدا کړي چې تاسې وازمایي، وګوري چې له تاسې څخه کوم یو ډېر ښه عمل کوونکی دی. الله فرمایي الحمدلله الذي اذهب عنا الحزن، د جنتیانو خبره را نقل کوي. جنتیان به په جنت کې وایي چې شکر دی د هغه الله لپاره چې له موږ نه غم او اندېښنه لرې کړه، او دا د دې دلیل دی چې له ټولو غمونو اندېښنو څخه د خلاصون یوازینی کور هغه جنت دی، چې هلته ټول په ټول غمونه او اندېښنې پای ته رسېدلی شي. ونزعنا ما فی صدورهم من غل، د هغو په زړونو کې چې د یو بل په خلاف کوم خیری وي هغه به الله وایي موږ ایسته کړو. نو دنیا واقعا د ربونو او د غمونو کور دی، د خوشحالي کور چې دی هغه جنت دی. خو انسان باید تل لپاره کوشش وکړي چې هغه خوشحالي او سرور ترلاسه کړي، غمونه پرېږدي. خو بیا هم قدرمنو اورېدونکو مه خفه کېږئ که تاسو غریب یاستئ، خلک ډېر قرضدار دي. که تاسو ګاډۍ نه لرئ، خلک پښې نه لري. که تاسو له مصیبتونو سر ټکوئ، خلک له کلونو راهیسې په کټ کې پراته دي. که تاسو یو زوی له لاسه ورکړئ،
خلکو ډیر زامن له لاسه ورکړي، بیا هم مه خفه کیږئ، ځکه چې تاسو مسلمان یاست، پر الله او د هغه په رسولانو، د هغو په کتابونو او په ملائکو، په تقدیر او د آخرت په ورځ ایمان لرئ. داسې خلک شته چې د هغه هر څه دروغ ګڼي، الله هم دروغ ګڼي، رسول هم ډیر دروغ ګڼي، کتابونه او ملائک هم دروغ ګڼي، بیا هم مه خفه کیږئ. که تاسو نه ګناه کیږي نو توبه وباسئ، که د بدی مرتکب کیږئ نو استغفار ووایئ، که غلطی وکړئ نو اصلاح وکړئ، ځکه چې د الله رحمت پراخه او د توبې دروازې پرانستې دي. بیا هم مه خفه کیږئ، ځکه خفګان اعصاب ټکنی کوي او له سترګو څخه خوبونه وړي. یو شاعر څومره ښه ویلي، څومره مصیبتونه دي چې سړی ورڅخه تنګ شي، له خلاصونه یې ناهیلی شي، سره له دې چې له الله سره د هواري لاره شته، په کار ده چې په داسې حال کې انسان یوازې یو الله ته خپل ټول پام راواړوي او د دنیا غمونه پرېږدي او تل لپاره په دې کوشش کې اوسېږي چې زه خوشحالي څنګه ترلاسه کړم. نو په دنیا کې قدرمنو اورېدونکو، چې په تاسو باندې څومره دردونه راځي، څومره غمونه راځي، تاسو هغه ناوړه مه ګڼئ. ټول دردونه او ټول غمونه ناوړه نه دي، د هغه نه به وروسته الله ربالعزت تاسو ته ډېر ښایسته نعمتونه درکوي، لکه څو مثالونه چې ما تاسو ته بیان کړل. خو تل لپاره په دې کوشش کې اوسئ چې څنګه پوهه ترلاسه کړو، څنګه علم ترلاسه کړو، د پوهې او د علم په ترلاسه کولو په بهیر کې چې تاسو ته څومره دردونه، کړاوونه، رنجونه در رسیږي، دا دې تاسو ناهیلې نه کړي، ځکه د دې نه وروسته الله رب العزت تاسو ته نعمتونه درکوي. طالب العلم که په ابتدا کې سوزي، خو په آخر کې بیا ټولو ته رڼا ورکوي. او د خپل په ژوند کې، د خپل د ژوند په شیبو کې دا کوشش وکړئ چې تاسو د خوشحالۍ هنر ترلاسه کړئ، چې خپل ځان ته، خپل کورنۍ ته، خپل مور و پلار ته څنګه خوشحالي وروباسو. او د هغو هنرونو نه یو هنر دا دی چې تاسو زغمناک او صابره اوسئ، تل لپاره په مصیبت باندې صبر وکړئ، او یوازې د ځان لپاره ژوند مه کوئ، بلکې د ټولو صحابه طیبین طاهرین. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. په دې هیلهات او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع ده تقدیر. هغه څوک چې مسلمانان دي، په الله رب العزت او د الله په رسول او د آخرت په ورځ باندې ایمان راوړی، نو د ایمان غوښتنه پر دې ګرویدل دي چې ټولې ښې او بدې پېښې مخکې له مخکې په تقدیر کې لیکل شوي دي، او الله رب العزت په هغو باندې خبر دی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان او د مؤمن هر کار د حیرانتیا وړ دی، که هغه ښه وي که هغه بد وي، خو د ده لپاره به سودمند وي. په دې معنا که له ستونزو سره مخ شي، این به پرې صبر کوي، په دې کې هم د مؤمن ګټه ده، او که د الله رب العزت له طرف نه په دې باندې لورونې وشي، نو شکر پرې کاږي، او دا خو لا پسې د مؤمن لپاره ګټوره خبره ده. نو د مؤمن هره چاره د حیرانتیا وړ ده، که هغه ښه وي که هغه بد وي، خو د مؤمن لپاره به فایدهمند او سودمند وي. که د ستونزو سره مخ شي، نو صبر پرې وکړي، الله به ورته اجر ورکړي، او که د الله ر طرف نه په دې باندې نعمتونه او لورونې وشي، په هغه باندې شکر وباسي، الله ربالعزت به هم دې ته اجر ثواب ورکړي، او نور به هم په خپلو نعمتونو کې زیادت راولي. لکه الله ربالعزت فرمایي، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی الله یسیر. الله وایي هیڅ مصیبت داسې نشته چې په ځمکه کې یا ستاسې پر خپل نفس نازلیږي، او موږ هغه له پیدا کولو نه مخکې په یو کتاب کې نه وي لیکلی. الله وایي دغسې کول د الله لپاره ډیر آسانه کار دی. یعنی کوم مصیبت چې تاسو ته رسیږي، هغه مخکې د دې نه ستاسو په کتاب کې، یعنی لوح محفوظ کې لیکل شوی، او دا کار په الله باندې ډیر آسانه دی. نو کله چې څه غوښتنه کوئ، د الله څخه یې کوه، او کومه مرسته چې غواړئ، د الله نه یې غواړه، او په دې باندې پوه شه چې دا ټوله نړۍ را ټوله شي د الله تر لیک او تقدیر پرته، د یوې ذرې هم را نه تا ته ګټه رسولی شي او نه تا ته تاوان رسولی شي. نو مرسته دیم د الله نه غواړه، د مشکل حل دیم د الله نه غواړه. د غیر الله ته سجدې مه کوه، د غیر الله نه د خپل د مشکل حل اصلا مه غواړه.
نن خلق په څه بدبختیو کې اخته دي، د خلکو عقیدې کومه حد ته رسېدلي دي. الله دې په اون باندې رحم وکړي. زیارت ته لاړ شه، دعا وکړه، هغه ته هم د بښنې غوښتنه وکړه، ځان لپاره هم د بښنې غوښتنه وکړه. خو د هغه دیوالونه او دروازې مه ښکلوه، هلته جنډې مه تړه، د هغه ځای نه خاورې او مالګه مه راوړه، خپل کور کې هغه خورده مه جوړوه، د هغه ځای نه کاڼي مه راوړه. بلکه هر څه چې غواړې د الله نه یې وغواړه، چې هغه قادر ذات دی، هغه حی ذات دی، هغه داسې ذات دی لا یموت، چې په هغه باندې مرګ نه راځي. شیخ الاسلام علامه ابن تیمه رحمه الله نه پوښتنه وشوه چې آیا په معصیت او په ګناه کې د بنده لپاره خیر شته؟ هغه په جواب کې ویل هو، په دې شرط چې د خپل ګناه او معصیت نه وروسته پښیمانه شي او د الله نه غواړي. نو که ستا ښه اعمال دي که بد اعمال دي، هغه په تقدیر کې لیکل شوي، نو د الله نیکو اعمالو غوښتنه کوه، د الله نه د نیکو اعمالو هدایت غواړه. په دې کې شک نشته چې خالق د خیر و شر الله دی، اما کاسب چې دی بیا بنده دی. الله خیر هم خلق کړی، الله شر هم خلق کړی، خو تی کاسب یې، ته کوشش کوه چې ته خیر کسب کړې، شر کسب نه کړې، او تل لپاره په عاجزي او په تضرع سره خپل لاسونه الله ته پورته کړه. ته د الله نه د نیک عمل هدایت او لارښوونه غواړه. دا نه لکه معتزله غوندې چې د خیر نسبت الله ته کوي او د شر نسبت بنده ته کوي، چې د الله نه ویریږي، د الله په پریکړه او د الله په تقدیر باندې تازی شي. الله رب العزت به دستانه ټول مشکلات لرې کړي، لکه چې الله فرمایي ومن یتق الله یجعل له مخرجا، څوک چې د الله نه وویریده نو الله رب العزت به د هغه لپاره له ستونزو نه د وتلو کومه لار پیدا کړي، ټولې لارې به الله ورته خلاصې کړي. الله په بل ځای کې فرمایي ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته ویعظم له اجرا. الله وایي څوک چې له الله نه وویریږي، الله به د هغه بدي له هغه نه ایسته کړي او هغه ته به لوی اجر ورکړي. په بل ځای کې الله رب العزت فرمایي ومن یتق الله یجعل له من امره یسرا، څوک چې له الله څخه وویریږي نو الله د هغه په کار کې آسانتیا پیدا کوي. څوک چې له الله څخه وویریږي، الله رب العزت د هغه په کارونو کې آسانتیا پیدا کوي. نو هم د الله په پریکړه باندې راضي اوسه، د الله په حکم باندې راضي اوسه، او تل لپاره په خپل ژوند کې نیکو اعمالو توفیق د الله نه غواړه، او په ژوند کې دې د الله نه بښنه غواړه. استغفار وایه چې الله دې د دنیا ټولې ستونزې درته حل کړي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت وایي زه د خپل بنده له اټکل سره سم یم، یعنی له خپل بنده سره په ګمان باندې یم، څنګه ګمان چې په ما باندې لري زه هماغسې یم. لکه چې الله فرمایي حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد کوذبوا جاءهم نصرنا فنجی من نشاء. الله وایي چې له پخوانیو پیغمبرانو سره هم همدا شوي دي، ان تر دې چې کله پیغمبران له خلکو نه ناهیلې شول او خلکو هم دا ګمان وکړ چې د عذاب باب هغو ته دروغ ویل شوی و. انبیا ورته ویلي که تاسو د الله احکام و اوامر نه منئ نو تاسو به د الله عذاب راشي. نو هغو خلکو د عذاب په باب دروغ ویلې، هغوی ته د الله عذاب دروغ معلوم شه، نو په ناڅاپي ډول په پیغمبرانو ته زموږ مرسته ورسید. له الله وایي کله چې دغسې وخت راځي نو زموږ قانون دا دی چا ته چې زموږ خوښه شي هغه ته نجات ورکوو او نور په خپل عذاب کې گرفتار کوو. نو که تا ته یوه سختي ده تر څنګ الله رب العزت دوه آسانتیاوې تا ته هم درکړي دي، یوه سختي چې دا په دوه آسانیانو باندې هیڅکله غلبه نشي کولی، لن یغلب عسر یسرین، یوه سختي به هم هیڅکله پر دوه آسانتیاو باندې لاسبری نشي، غالبه به پې نشي. ځکه الله وایي ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا. حقیقت دا دی چې له سختي سره پراختیا هم شته، بې شکه چې له سختي سره پراختیا او آسانتیا هم شته. نو د الله په پریکړه، د الله په تقدیر باندې راضي اوسه، څه چې الله تا ته درکړي دي هغه باندې شکر وباسه، او تل لپاره په خپل ژوند کې د نیکو اعمالو توفیق الله نه غواړه. همدارنګه الله رب العزت فرمایي لعل الله يحدث بعد ذلك امرا، بل ځای کې فرمایي الله ان نصر الله قریب، بل ځای کې الله فرمایي ان رحمت الله قریب من المحسنين. ښایي له هغه وروسته الله د توافق څه لاره پیدا کړي، ستا نه ستونزه مشکل لرې کړي،
او همدارنګه الله فرمایي په هغه وخت کې چې هغو ته ډاډینه ورکړه شوه چې هو د الله مرسته نږدې ده، په یقیني توګه د الله رحمت نیکانو ته نږدې دی. نو چې نیکانو ته نږدې دی، د الله په تقدیر د الله په فیصله باندې راضي اوسه. همدارنګه شاعر وایي: اذا تضایق امر فانتظر فرحا فاقرب الامر ادناه الى الفرج. نو که ته تنګي سره یا مصیبت سره مخ شوې، نو د ستونزې د هوارېدو هیله او انتظار کوه، ځکه همدغه د حل تر ټولو غوره لاره ده. چې تا ته مصیبت ورسیږي، نو د هوارېدو هیله او انتظار کوه، دا بله لار نه لري. همدارنګه شاعر په بل ځای کې فرمایي: سهرت اعین و نامت عیون فی شؤون تکون او لا تکون. د ژوند په بیلابیلو چارو کې څه سترګې ویښې او څه ویدې دي، چې څه به وشي او څه به ونشي، ټول خلک په دې نیت باندې اوده کیږي. سهرت اعین و نامت عیون اون تکون او لا تکون. د ژوند په بیلابیلو چارو کې څه سترګې ویښې دي ویدې کیږي نه، او څه سترګې ویدې دي هغوی په دې ګمان کوي چې څه به وشي او کو به ونشي. همدارنګه شاعر وایي: دع المقادیر تجري في اعنتها سهرت اعین و نامت عیون في شؤون تكون او لا تكون. د ژوند په بیلابیلو چارو کې څه سترګې ویښې او څه ویدې دي چې څه به وشي او څه به ونشي، ټول خلک په دې نیت باندې اوده کیږي. سهرت اعین و نامت عیون في شؤون تكون او لا تكون. د ژوند په بیلابیلو چارو کې څه سترګې ویښې دي ویدې کیږي نه، او څه سترګې ویدې دي هغوی په دې ګمان کوي چې څه به وشي او کو به ونشي. همدارنګه شاعر وایي: دع المقادیر تجري في اعنتها دع المقادیر تجري في اعنتها ولا تنامن الا خال البال ما بين غمزة عين و انتباهتها یغیر الله من حال الى حال. شاعر وایي: پرېږده چې تقدیر خپلې پرېکړې سر ته ورسوي، پرېږده چې تقدیر خپلې پرېکړې سر ته ورسوي، ته بېغمه ویده شه، د سترګې د پټېدو او ویښېدو ترمنځ هم الله حالتونه بدلوي. کیده شي چې ستا حالت الله د مصیبت نه ډاډمن حالت ته واړوي، او د الله نه مه ناهیلی کیږه، د الله په پرېکړه باندې راضي اوسه، او تل لپاره په خپل ژوند کې د الله نه د نیکو اعمالو توفیق غواړه. نو الله رب العزت چې څه تا ته لیکلی دي هغه به تا ته رسیږي، او کله چې په دنیا کې تا ته مصیبت رسیږي صبر کاږه، او چې کله د الله له طرف نه تا ته نه رسیږي په هغه باندې شکر وباسه. د خپلو خزانو او ماڼیو په اړه ستا غم او اندېښنه کول غم لا پسې ډیروي. غم مه کوه، مه خفه کیږه، دا چې ته خفه یې نو د طبیبانو درملنې او لارښوونې درته نیکمرغي نشي رسولی. همدارنګه مه خفه کیږه، ځکه ته د الله په ستر دربار کې وزرې غوړولی شي، او له هغه نه غوښتنې کولی شي. نو بیا ولې خفه یې چې مصیبت درته رسیږي؟ د الله په ستر دربار کې د خپلې وزرې وغوړوه، او د الله نه د خپل د مصیبت حل وغواړه، او مه خفه کیږه، ځکه چې الله دغه ټوله ځمکه ستا په واک کې درکړې، او ستا لپاره یې په دغه ځمکه کې هر څه تابع کړي دي. خو ته بیا هم خفه یې؟ مه خفه کیږه، پر خوراک څکاک سربیره پر خپلو پښو مزل هم کولی شي. د الله رب العزت نه ډیره بښنه وغواړه، که نعمت یې درکړی په هغه باندې شکر وباسه، که مصیبت درته رسیږي په هغه باندې صبر وکړه. دا د الله فیصله ده او د الله تقدیر ده چې لیکلی یې دي. نوح علیه السلام فرمایي: فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نوح عليه السلام وای چې ما خپل قوم ته وویل چې تاسو له خپل رب نه بښنه وغواړئ، بېشکه چې هغه ډیر مهربان او ډیر بښونکی ذات دی. هغه پر تاسو له آسمانه ښه ورښتونه وکړي، یعنې په تاسو به بارانونه اوروي، او تاسو ته به مالونه او اولادونه در په برخه کړي، ستاسې لپاره به باغونه پیدا کړي، او ستاسو لپاره به ویالې وبخوي. د دې آیت نه دا معلومیږي څوک چې د الله نه په کثرت سره بخنه غواړي او استغفار وایي، په هغه سره به د ده زړه راحت مومي. همدارنګه الله ربالعزت به د هغه په روزي کې وسعت او فراخي راولي، او الله ربالعزت به هغه ته صالحه او نیک بچیان و په برخه کوي.
نو په هر حالت کې د الله نه بخښنه غواړه او د الله نعمتونو ته ګوره او خفه کیږه مه، د خپل زړه ډاډمن ساته. د مصیبت په حالت کې دا د الله فیصله ده، تقدیر ده چې تا ته مصیبت لیکلی، نو د مصیبت په حالت کې د خپل زړه د الله په یاد باندې ډاډمن کړه او تازه یې کړه، ځکه په ډیر استغفار سره د الله په یاد سره روح سکون مومي او حلال روزی پرې ترلاسه کیږي. لکه چې الله فرمایي الله بذکر الله تطمئن القلوب، با خبر چې د الله په یاد باندې زړونو ته اطمینان او سکون حاصلیږي. همدارنګه الله فرمایي فذکرونی اذکرکم، تاسو ما یادوئ زه به تاسو یادوم. په بل ځای کې الله فرمایي والذاکرین الله کثیرا والذاکرات، د الله ډیر یادونکي نارینه او ښځې. په بل ځای کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا، ای مؤمنانو الله ډیر یادوئ. په بل ځای کې الله فرمایي وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، سهار او ماښام د خپل رب له ثنا ستاینې سره د هغه پاکي بیانوه. الله په بل ځای کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر الله، ای مؤمنانو ستاسې مالونه او اولادونه دي تاسې د الله له یاد نه غافل نه کړي. واذکر ربک اذا نسیت، او کله چې خپل رب درڅخه هیر شي نو بې له ځنډه د خپل رب را یاد کړه. ومن الليل فسبحه ادبار النجوم، د شپې هم د هغه پاکي بیانوه، او کله چې د شپې په پای کې ستوري راګرځي په هغه وخت کې هم الله یادوه. نو په دې ذکر سره د الله د ستا زړه ته به اطمینان حاصل شي. هغه مصیبت چې درته رسېدلی دی هغه به الله در باندې آسان کړي، هغه د الله فیصله ده. حضرت ابي هريره رضی الله عنه د محمد رسول الله نه روایت کوي، فرمایي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير في طريق مكة فمر على جبل يقال له جمدان فقال سير هذا جمدان سبق المفردون، قال وما المفردون يا رسول الله؟ قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. حضرت ابي هريره رضي الله عنه فرمایي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د مکې مکرمې په لاره کې تیرېده، نو د رسول الله تیرېدل په یو غره باندې اوشل چې د هغه غره نوم جمدان و. نو رسول الله ورته ویلي چې دا جمدان دی، تاسو ځئ، مفردون به تر ټولو وړاندې جنت ته درومي. صحابه و کرام رسول الله ته ویلي یا رسول الله له مفردونو څخه ستاسو هدف څوک دی؟ رسول الله ورته ویلي هماغه نارینه او ښځینه چې الله تل لپاره یادوي، الله ډیر یادوي. همدارنګه رسول الله فرمایي څوک چې ډیر استغفار غواړي د الله نه بخښنه غواړي الله یادوي، نو دا استغفار به د لپاره له هر مصیبت نه نجات وګرځي. همدارنګه په بل حدیث کې دي یو سړی رسول الله ته راغی او رسول الله ته ویلی چې ای د الله رسوله، د شریعت احکام ډیر زیات دي او زما عمر ختم دی، عمر مې خوړلی دی، نو ما ته یو داسې عمل وښایه چې زه په هغه مغه کې ورننوزم او جنت ته لاړ شم. رسول الله ورته ویلی چې خپله ژبه د الله په یاد باندې تل لپاره لمده ساته. نو تاسو هم قدرمنو اوریدونکو د الله په پریکړه باندې، د الله په حکم باندې راضي اوسئ، هغه په تقدیر کې لیکل شوي درته، د الله په لورونه او د الله په نعمتونو باندې شکر وباسئ چې په هغو کې الله نورم درته زیادت راولي، او کوم مصیبت چې په تاسو باندې راځي په هغه کې صبر وکړئ، او د خپل زړه ته ډاډ او اطمینان او سکون د الله په یاد باندې ورکړئ چې الله رب العزت ستاسو دنیا او آخرت درته ښایسته کړي. همدارنګه که په دې وختونو کې څوک په تاسو باندې ظلم او زیاده کوي، نو انتقام لاس پورته کوي، بلکې له بخښنې نه کار واخلئ. که پر تاسو څوک تیری وکړي نو خیر دی تاسې وبخئ، ځکه چې غچ اخیستونکی او حسد کوونکی د غچ اخیستنې په فکر کې د خپل زړه وینې خوري، خپل راحت او د خپل خوشحالي او خپل اعصاب له لاسه ورکوي. تاسو ته به دا معلومه وي یو څوک چې د انتقام په انتظار کې وي، او هغه څوک چې بل سره کینه او حسد کوي، نو هغه تل لپاره د خپل د زړه غوښې خوري، او د خپل راحت، خپل خوشحالي او د خپل اعصاب ترلاسه ورکوي. او که ته هغه لپاره بښنه وکړې هر مشکل به حل وي، دا هم به د الله پریکړه وي. همدارنګه غوسناک انسان او کینهګر انسان دا به ضرور زیان مومي.
او الله د دغې ناروغي درمل او له دغه زیان څخه د ځان ساتنې په لړ کې دغه دوا ښودلې چې غوسه تیره کړئ او له تیریدنې نه کار واخلئ. الله ربالعزت فرمایي والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس. د مسلمانانو صفت چې کله بیانوي وایي مسلمانان هغه څوک کله غوسه خوري او د خلکو نه بخښنه کوي. نو د غوسې په حالت کې ګډې مډې مه وایئ. خپلې کورنۍ کې چې غوسه کیږئ، خپل ښځې ته، خپل مور ته، خپل خویندو ته، خپل ماشومانو ته مه وایئ، بلکې د خپل غوسه وخورئ. او که چا په تاسو باندې زیادت کړی وي، تیری کړی وي، غته بخښنه وکړئ چې الله خوشحالي د دنیا او د آخرت دا تاسو ته در په برخه کړي. او که د انتقام او د غچ په انتظار کې یاست او په خپل زړه کې کینې او حسد ته ځای ورکړی، تل لپاره به د خپل زړه غوښې خورئ، اصلا به خوب نه لرئ، د خپل خوشحالي او اعصاب به له لاسه ورکړئ. همدارنګه الله رب العزت رسول الله ته وایي خذ العفو وامر بالمعرف واعرض عن الجاهلین. ای پیغمبره، د نرمی او تیریدنې لار غوره کړه، د ښو چارو ښوونکی اوسه او له ناپوهانو سره منښله. په دنیا کې چې کومه ستونزې مشکلات په تاسو باندې راځي، هغه پسې مه خفه کیږه، د الله نه یې ښه بدن غواړه، ځکه دا به تا ته لیکلي ول. دا د تقدیر فیصله ده، ځکه نیکمرغي دا ده چې د دنیاوي ګټې له لاس ووتو خفه نه شي، د دنیاوي ګټه دې له لاس ووځي په هغه خفه نه شي. ستر همت هم دا ده چې د آخرت غم وخوري. یو عالم خپل ورور ته وصیت کوه او داسې ورته وایي چې دغه ټول غمونه راټول کړه او یو غم ورسره جوړ کړه. د دنیا ټول غمونه راټول کړه او هغه څخه یو غم جوړ کړه چې هغه له الله سره د مخامخ کېدو غم دی، چې الله ته به هلته څه وایي. د دنیا په زیان خو خفه کیږي، غم او اندېښنه در سره ده، خو دې ته لا متوجه نه یي. دا غم در سره نه دی چې یو ورځ نه یو ورځ به زه الله سره مخ کیږم، الله ته به څه وایم. یومئذین تعرضونه لا تخفی منکم خافیه. هغه ورځ به وي چې تاسو به وړاندې کولی شئ د الله حضور کې، ستاسې هیڅ راز به هم هلته پټ نه شي پرېښودلی، ټول رازونه به هم ښکاره کیږي. هغه غم ته په خپل زړه کې ځای ورکړه. په رښتیا هم د دې دنیا ټول غمونه د آخرت د غم په پرتله هیڅ غم نه دی. الله رب العزت د خپلو دښمنانو منافقانو په اړه داسې فرمایي و طائفة قد اهمتهم انفسهم یظنون بالله غیر الحق ظن الجاهلیه. الله وایي خو یوه بله ډله داسې ده چې هغوی ته یوازې هم د خپلو ګټو ارزښت درلود، د الله په باب یې رنګارنګ جاهلانه ګمانونه کول. هو، هلته تر ونې لاندې د پیغمبر یارانو له محمد رسول الله سره د دین په خاطر په مرګ باندې بیعت کوه. دلته یو منافق راولاړ شه او ویې ویل چې زما اوښ ورک دی، زه باید د هغه په لټه کې ووزم، ستاسې له دغه بیعت څخه ما ته خپل اوښ مهم دی. د اسلام ستر پیغمبر محمد رسول الله وفرمایل کلکم مغفور له الا صاحب الجمل الاحمر. په تاسې کې هر چا ته بښنه وشوه، خو د سره اوښ خاوند د الله په قهر او غضب کې اخته شه. یو منافق ته خپل ځان مهم برېښېده، خپلو ملګرو ته یې ویل چې په دې تودوخه کې او په دې ګرمۍ کې تاسو جهاد کولی شئ. الله ربالعزت کې وفرمایل قل نار جهنم اشد حرا، اور او د دوزخ اور تر دې زیات تود دی. نو خفه کیږه مه، د الله ربالعزت په پریکړه باندې راضي اوسه. څه چې کوې په هغه کې د الله ربالعزت رضا لټوه، او په خپل محدود ژوند کې، که هغه په مصیبت کې ژوند کې، که هغه په خوشحالۍ کې ژوند کې، د الله رضا لټوه او هر څه چې کوې د الله لپاره. یو ولي یو ړانده ته څه خو بهتره